everyone and welcome. ټولو ته سلامونه او نیکی هیلي. د کرونا ویروس په اړه خبري او آنلاین غونډې ته ښه راغلاست. په دې نسته کې د کووډ-19 په تړاو خبرې کیږي چې باید خبریالان پرې پوه شي. زه ملوري تنوریم د امریکا په شمال او سویل کې د امریکا د نایټ ورسپانې د عمومي مدیر مرستیال شه د تکزاس پانتون د مودي کالج د اړیکو یو څنګه ده. ډیره خوښ یم چې د غونډې ته مو وخت ورکړی دی. دغه ویبنار د نایټ مرکزی خبرنګارۍ په واسطه د ملګرو ملتونو د علمي خوانیز او فرهنګي سازمان یونسکو د عامه روغتیا نړیوال سازمان د اروپאי ټولنې په مالی ملاتړ په انګلیسي ژبه او په اسپانیوي، پرتګالي، فرانسوي او عربي ژبو د ژباړې په بڼه ترسره کیږي. دغه ویبنار ریکارډ بڼه په روسي، چینایي او هندي ژبو هم خبره او د لاسرسي ورشي. موږ دغه ویبنار جوړو ځکه موږ پر دې باور یو چې خبریالان په دې اړه د روزنې او زده کړو مستحقین دي چې د کووډ-19 د واکسین په اړه معلومات زیات شي. دا څه د دې لامل کیږي چې له خبریالانو سره د واکسین په برخه کې مرسته وکړي. لیو کال تیرېدو وروسته د نړۍ د خبریالانو دې ته پام شو چې د ژوند تر ټولو ستر موضوعاتو ته یې پوښښ ورکوي. هغوی به دریغه هڅې وکړي چې خلکو ته د کرونا ناروغي په تړاو عامه پوهاوی ورکړي. د اطلاعاتو په خپرولو سره یې د کرونا پر وړاندې مبارزه وکړه چې تر اوسه تر 100 میلیونو ډیر کسان په ټول نړۍ کې پرې اخته شوي دي او تر 2 میلیونو ډیر کسان یې وژلي دي. له کرونا ویروس څخه د خوندي پاتې کېدو لپاره ډېرې هڅې روانې دي. خبریالان اوس مهال د واکسینو په تړاو په نړیواله کچه له فرصتونو او ګواښونو سره مخ دي. اوس تر بل هر وخت خبریالانو ته اړتیا ده چې د کرونا ضد واکسینو په تړاو عامه افکار روښانه کړي او د واقعیت تر روښانولو وروسته ناسم اطلاعات له مخې لرې کړي. موږ نن دلته راټول شوي یو چې په دې اړه له تاسو سره خپل اطلاعات او نظریات شریک کړو. څو په راتلونکو اونیو او میاشتو کې د کرونا واکسین په تړاو له موضوعاتو او اطلاعاتو څخه ګټه واخلو. موږ په پام کې لرو چې په راتلونکي میاشت کې په آنلاین بڼه یو پراخ ښوونیزه برنامه پیل کړو چې په ځانګړي ډول د کرونا پر واکسینو به ورټولوي. دغه ښوونیزه برنامه د نایټ خبرپاڼې، د روغتیا نړیوال سازمان، اروپאי ټولنې، د ملګرو ملتونو د پراختیا برنامو یا UNDP له لوري په انګلیسي ژبه برابرې شوي او په هسپانیوي، پرتګالي او فرانسوي ژبه هم د لاسرسي وړ شي. د دې برنامې نور جزئیات پر دغه سایت ترلاسه کولای شئ: journalismcourse.org. نور معلوماتو لپاره له موږ سره اوسئ. له تخنیکی ستونزو سره د مخ کېدو په صورت کې زوم ته سر ورښکاره کړئ او موږ په یوټیوب کانال کې په ژوندۍ بڼه پیدا کړئ. اوس د نایټ ورسپانې له عمومي رئیس روزانتال الیوس څخه هیله کوم چې خپلې خبرې پیل کړي. You can always tune in to our live streams on YouTube. So we will be dropping those into the chat and you can find the links there. So I would now like to turn the conversation over to my esteemed colleague, Rosenthal Alves, who's the director of the Knight Center for Journalism in the Americas. له تاسو ډیره مننه. له تکزاس څخه تاسو ته ښه راغلاست وایم. د استین تکزاس مدیر ارتباطي کانال او نایټ خبرپاڼې مرکز له یونسکو او روغتیا سازمان سره په یو بل پروژه کې د همکارۍ ویاړ لري چې په ټوله نړۍ کې د زرګونه خبریالانو لپاره له کووډ-19 سره د مبارزې پر وړاندې نه ستړي کېدونکې هڅې پیل کړي دي. په امریکا کې د تکزاس پوهنتون کې د یونسکو د ارتباطاتو علومو د رئیس په توګه او د اوربیکیوم یو تن فعال غړی او پخوانی رئیس د ویاړ ځای بولم چې د ملګرو ملتونو له ادارو سره د ویبنار په پروژو کې کار کوم. ملوري وویل تیر کال د کرونا ویروس له پیل سره پر یو وخت موږ په آنلاین بڼه یو ښوونیزه برنامه پیل کړه. وروسته د دې برنامې بل اختیاري برخه په یو بل پروژه کې هم برابر شو او اوس د لاسرسي وړ ده. یو بل ژبه کې هم برابر شو. وروسته د دې برنامې بل اختیاري برخه په یو بل ژبه کې هم برابر شو او اوس د لاسرسي وړ ده. ملوري زیاته کړه چې موږ بل برنامه هم په مخ کې لرو چې د ملګرو ملتونو د ښوونیز او فرهنګي سازمان یعنی یونسکو له لوري د کووډ-19 په تړاو معلوماتو په اړه پیلېږي. دغه برنامه په اسپانیایي، پرتګالي او ګوراني یعنی بومي ژبو نیول کیږي. په دې برنامه کې له هغو ټولو کسانو څخه ګډون کوم. اوس له یونسکو سازمان څخه زموږ یو ملګري ګای برګر ته د خبرو کولو بلنه ورکوم. Disinformation and misinformation and how to combat it in the case of COVID-19 with fact-checking techniques. That MOOC is about to start in Portuguese, Spanish, and
Guarani, the indigenous language that is spoken by most of the population in Paraguay. And now, like Mallory announced, we are about to launch another MOOC with Mary McKenna, led by this great journalist that you're gonna meet in a few minutes. So thank you very, very much for to everybody involved in this great project. And now I pass to my dear friend Guy Berger from UNESCO. ډیره مننه کوم ښاغلی روزنټال. هغه کارونه چې تا په دې برخه کې ترسره کړي دي د ستایلو وړ دي، بیا هم له تا نه مننه کوو. اوس اجازه راکړئ چې د یونسکو په استازیتوب څو مهم ټکي تاسو ته وړاندې کړم. لکه څنګه چې له تعریف څخه معلومیږي، کرونا ویروس مهمه موضوع او خبر جوړونکې ده، یوه نړیواله موضوع ده او د یونسکو په څیر یوې نړیوالې ادارې دې مسئلې ته ډیره زیاته لیوالتیا پیدا کړې ده. نړیوالو باید له تیر کال څخه یو څه زده کړي وي چې دغه نوي ویروس په اړه د ژورنالیزم یا ژورنالیستانو لخوا د اطلاعاتو رسونه ډیره مهمه او ډیره حیاتي ده. موږ په ډاډ سره دا درس زده کړی دی چې ژورنالیزم نه یوازې د غږ اوچتولو لپاره دی، بلکې د داسې وبا د مخنیوي په تړاو او ارتباط هم د عامه پوهاوي په وړاندې کولو کې ډیره مهمه ونډه لري. نن ورځ د کرونا ویروس د مخنیوي لپاره د خبریالۍ په برخه کې ډیر زیات لګښتونه شوي او مناسبې تګلارې جوړې شوي دي. په دې برخه کې د اطلاع رسونې لپاره ډیرې زیاتې هڅې شوي دي. نن ورځ خبریالان د ټولنې د رهبرانو په توګه فعالیت کوي. هغوی هڅه کوي چې په دې برخه کې د ناسمو اطلاعاتو د خپرولو مخه ونیسي او د عامه پوهاوي له لارې د انټرنیټ کارونې په برخه کې انټرنیټ بزنس ماډلز خلکو ته عامه پوهاوی ورکړي. تر اوسه په دې برخه کې ځینې ناسم اطلاعات هم خپاره شوي دي. د عامو خلکو د ژوند واقعیتونه د نړیوالو واقعیتونو برخه دي او هغه له پامه نشو غورځولی. په دې برخه کې ځینې خبریالان د حرفه‌ای فعالیتونو په دلیل او کرونا ویروس د راپور ورکولو پر مهال بندیان شوي دي او یا بریدونه ورباندې شوي دي. خبریالانو په تیر یو کال کې د کوویډ 19 په تړاو د موضوعاتو په پوښښ کې ښه ونډه او برخه درلوده. د دې ترڅنګ د کرونا واکسین په تړاو هم د عامه پوهاوي لپاره او د خبري پوښښ په برخه کې هم دوی مهمه ونډه اجرا کړې ده او لري. د کرونا ویروس مخنیوي او له دې وبا څخه د ځان ساتنې لپاره په مهم پړاو کې یو طرف او د کرونا واکسین په تړاو او په نړیواله کچه د واکسین په ناعادلانه ویش کې خبري پوښښ ته ډیره اړتیا له بل طرفه لیدل کیږي او موږ اړ یو چې په دې برخه کې تر خلکو پورې اطلاعات ورسو او هغوی خبر کو. موږ همدارنګه کرونا واکسین ته د لاسرسي په برخه کې اطلاع رسونې او د واکسین پیر او پلور لګښتونو ته هم زیاته اړتیا لرو چې د درمل جوړونې شرکتونه نه شریکوي. د درملو دغه شرکتونه له دولتي بودیجې څخه او هغه څېړنې چې د عمومي برخې په واسطه مالي ملاتړ کیږي ګټه پورته کوي او موږ اړ یو چې د کوویډ 19 د واکسین په تړاو د دولت پر چمتووالي تګلارو او پالیسیو باندې راپورونه جوړ کړو. په پایله کې موږ داسې ژورنالیزم ته او خبرنګارۍ ته اړتیا لرو چې د کرونا واکسین په اړه ناسم او نادق اطلاعات وڅاري یا یې وڅارو او بالاخره مخنیوی وکړو. په دې برخه کې ناسم اطلاعات هغه څه دي چې د کرونا واکسین د پلي کېدو په برخه کې ستونزې پیدا کړي دي. پر همدغه اساس یونسکو د هغې برنامې ملاتړ کوي چې د پروفیسور روزنټال آلویس د هغه د ټیم او د اروپایي ټولنې په مالي ملاتړ وړاندې کیږي. موږ همدارنګه د کوویډ 19 په اړه د ناسمو اطلاعاتو مخنیوي لپاره د کرونا حقیقتونو په نوم هاشټګ هم پیل کړی دی. اوس پوښتنه دا ده چې ولې یونسکو د روغتیا له نړیوال سازمان سره په همکارۍ د ناسمو اطلاعاتو دیس اپیډیمي مخنیوي په برخه کې د ژورنالیزم ملاتړ کوي. له همدې امله د دې برنامې له ګډونوالو غواړم چې له هغو برنامو څخه پوره ګټه واخلي چې د علمي سرچینو لخوا د دوی په واک کې ورکول کیږي، څو د متخصصانو له ټولنې سره یو ځای شي، په خپلو کې مهم ټکي او اطلاعات شریک کړي او په یاد مهم وخت کې خلکو ته خدمت وکړي. موږ به د موږ په نوم په یو بل آنلاین پړاو کې چې په مارچ میاشت کې د کرونا واکسین په تړاو شروع کیږي ستاسو پروفیسور روزنټال د هغه له ټیم او د ملګرو ملتونو پراختیایي برنامې UNDP سره په اړیکه کې پاتې شو. د خبرو په وروستیو کې باید ووایم چې دا ټولې هڅې د بشر ساتنې، بشر پالنې او نړیوال پیوستون
په هدف او لپاره دي. خبریالان په دې برخه کې د شفافیت مسؤل دي. څومره چې په دې برخه کې تخصص ډیر وي، په هماغه اندازه او کچه تاسو خپل تاریخي رسالت په سم ډول تر سره کوئ. یونسکو ویاړي چې په دې برخه کې ستاسو سره مرسته کوي. له تاسو نه ډیره زیاته مننه کوم. At this historic and tragic juncture. All this is also why we will continue to engage with you, Prof. Rosenthal and his team, as well as UN Development Programme, UNDP, for the forthcoming massive open online course on vaccines that will launch in March. So in wrapping up, all this is part of humanity's quest for sustainable development, for human rights and freedoms, and international solidarity. You, the journalists, are today's lead agents of transparency. You are the creators of that rare and precious commodity of verified information in the public interest. The more expertise you have at your fingertips, the better you will be able to fulfill your historic mission. And UNESCO is super pleased to support you in this trajectory. Thank you. د روغتیايي سازمان ارتباطي مسؤل په توګه تاسو ټول ته ښه راغلاست وایم. ډیره خوښه یم چې د ویبنار له لارې له تاسو سره وصل یم چې د یونسکو او تکساس پوهنتون د نایټ ورځپاڼې د مرکز لخوا جوړیږي. 2020 میلادي کال د نړیوالو لپاره تر ټولو غمجن کال و. ما دغه کال د روغتیا سازمان د یو ارتباطي مسؤل او خبریال په توګه تجربه کړی. روغتیايي سازمان په دې برخه کې د خبریالانو له لوري د اطلاعاتو رسولو له امله منندوی دي. روغتیا نړیوال سازمان په 2020 میلادي کال کې له مختلفو لارو 130 مطبوعاتي ناستې، ټولنیز رسنیو او ارتباطي کانالونو له لارې له خبریالانو سره په اړیکه کې وو. زه د روغتیا نړیوال سازمان څخه په 2021 میلادي کال کې د غوره عمل غوښتونکی یم. څنګه چې اوس مهال د کرونا ویروس د ویش پړاو روان دی، موږ په ټوله نړۍ کې له خبریالانو څخه د اطلاع رسونې او راپورونو جوړولو لپاره جدي غوښتنه لرو، او دا څه باید د دې لامل شي چې د روغتیا سازمان او د عامو خلکو ترمنځ ارتباطي پول رامنځته کړي. روغتیا سازمان تاسو ته ډاډ درکوي چې هر خبر به په خپل وخت تر تاسو رسوي، څو په دې برخه کې خلکو ته پر وخت معلومات ورسیږي. کوویډ-19 د لمنځه تللو تر وخته ډیر واټن په مخ کې لري او دا ناروغي تر اوسه په نړۍ کې د چټکو خورېدو په حال کې ده. په روغتونونو د درملنې پر ځانګړو مرکزونو ICU روغتیايي کارمندان او هغه کسانو ډیر فشارونه دي چې له کرونا ویروس سره د مبارزې په لومړۍ کرښه کې دي. همدارنګه د کوویډ-19 پر وړاندې واکسینونه بل اندېښنه ده چې باید په دې اړه خلکو ته عامه پوهاوی ورکړل شي. د واکسینونو برنامو پلي کېدل څنګه چې تاسو په خپل په جریان کې یاست او دغه برنامه مخته وړل کېږي روانې دي، باید ډاټ ترلاسه کړو چې په ټوله نړۍ کې ټول روغتیايي کارکوونکي تر عمره ډیرو خلکو او زیانمنو ته واکسین رسیږي. دغه واکسین به ګټور برخلیک ټاکونکی وي، خو دا په دې معنا نه ده چې موږ خپل ساتونکي همداسې څنډې ته کړو. موږ باید د ماسک اچول، ټولنیز واټن مراعات کړو، له ګڼې ګوڼې څخه ځان لرې ساتل، د لاسونو مینځل او نور روغتیايي لارښوونو ته جدي پام وکړو. پوهیږو چې دغه پیغامونه به تاسو ته خوشحاله کوونکي نه وي، خو دا ټول هغه پیغامونه دي چې له کرونا ویروس څخه مو ساتي. موږ باید خپل مبارزې ته دوام ورکړو، که څه هم اوس مهال د کرونا واکسین جریان لري. د روغتیا نړیوال سازمان د معلوماتو پر اساس چې د مطبوعاتي کانفرانس له لارې له تاسو سره شریک کړي، دغه اداره له تاسو سره همکاري کوي چې د واکسین له ترلاسه کولو وروسته پر دې وتوانیږي چې هغه وویشي. د نړۍ له هیوادونو سره د واکسین د ویش لپاره د پلانونو برابرول همکاري ده. هغه څه چې موږ یې باید تر سره کړو روغتیايي کارکوونکو ته له واکسین څخه د ګټې اخیستنې طریقه ښودل دي. د واکسین وړاندې کول، د واکسین په تړاو اطلاع رسول او د ویروسونو د جانبي عوارضو په تړاو راپورونه برابرول دي. موږ باید ډاټ
ترلاسه کړو چې زموږ اطلاعات ګټور دي او له خلکو سره مرسته کوي. څو خلک د خپل روغتیايي خوندیتوب لپاره هوډ ونیسي. ټول پوهیږي چې د واکسین ویش په تړاو ځینې ستونزې او ګواښونه دي. څنګه چې مخکې مو ویل موږ په یوازې ځان نشو کولی چې کوویډ-19 ته ماته ورکړو. د ټولو نیونکو ناروغیو علم ښیي چې هیڅ هیواد به له داسې ناروغۍ په امن کې پاتې نشي څو ټول هیوادونه ترې خوندي نشي. دا په اقتصادي حالت کې هم سخت کوي. څېړنې ښیي چې نړۍ لا تر هغه اقتصادي حالت بیا راژوندی نه کړي څو زیانمن هیوادونه پر پښو نه وي درېدلي. نو موږ کولی شو یوې لویې ټولنې ته ولاړ شو او هلته د کرونا واکسین ویش پیل کړو. تر هغه چې د نړۍ نیم نفوس د کرونا له واکسین څخه محروم وي موږ له دې شره څخه نشو ژغورل کېدلی او اقتصادي پرمختګ هم نشو کولی. همدارنګه دا ادعا هم نشو کولی چې موږ د خپل اخلاقي دنده سرته رسولې وي. له تاسو هیله کوم چې زموږ په مطبوعاتي کانفرنسونو کې ګډون وکړئ یا زموږ د خبري کانالونو له لارې له موږ سره په اړیکه کې پاتې شئ. که موږ په بیړه ځواب ترلاسه نه کړو هغه به زموږ د بوختیا له امله وي. خو تاسې مه ناهیلې کېږئ او خپلې اړیکو نیولو ته دوام ورکړئ. ځینې ورځ موږ له رسنیو څخه ډېر پیغامونه ترلاسه کوو. د خبرو په وروستیو کې وایم چې د ویبنار او د نن ورځې آنلاین غونډه د خبریالانو او ژورنالستانو لپاره زموږ د ژمنو عملي کول دي. هیلهمنده یم چې په ټولو سره ښه اطلاعات رسونه وکړو او په 2021 میلادي کال کې له دې وبا څخه تر یوې کچې خوندي پاتې شو. ډېره مننه. We're a small team, so if you don't hear from us right away, just reach out, continuing reaching out, and don't give up on us. Some days we are flooded with media inquiries. I just want to conclude by saying that this webinar and the MOOC that will follow is part of our commitment to support journalists and journalism around the world. And my hope, my sincere hope, is that together we'll get the messages of science, solutions, and solidarity to the public, and together save lives in 2021 and beyond. I thank you. سلامونه ټولو ته. تاسو چې زموږ سره یو ځای شوي یاست، تاسو ته باید ووایم چې زموږ نننی ویبنار له یوټیوب څخه په ژوندۍ بڼه په انګلیسي، هسپانوي، پرتګالي، فرانسوي او عربي ژبه خپریږي. په زوم کې له تخنیکی ستونزو سره د مخ کېدو پر مهال یوټیوب کانال ته ورشئ او اړوند لینکونه د پیغامونو له پاڼې یا چټ روم څخه ترلاسه کړئ. غواړم خپل لومړنی ګردی میز یا پنل له یوې ډلې پیاوړو خبریالانو سره پیل کړم چې د تیر یو کال په جریان کې له کوویډ-19 سره تړلي موضوعات په ډېر دقت سره تر پوښښ لاندې نیولي دي. د نن ورځې د بحث چلوونکی د روغتیا او ساينس د حوزې پیژندل شوی خبریال او د جورجیا ایموري پوهنتون د انساني سلامتیا د مطالعاتو د مرکز د مشرتابه یو غړي مرین مکنه ده. ټولو ګډونوالو ته سلامونه چې د زوم او یوټیوب له لارې له موږ سره وصل دي. وخت مو په خیر. له تاسو ټولو په دغه مهم پروګرام کې د ګډون له کبله په ځانګړې توګه د واکسینو د وضعیت په اړه مننه کوم. دغه پروګرام دقیقاً په هغه وخت کې جوړیږي چې د واکسینو دوه تولید کوونکي شرکتونه د خپل هغه فورمولونو هغه پایلې اعلان کړي چې د ټولو لپاره د ډیر ارزښت وړ دي. ملوري غواړي د نن ورځې د باس یا پنل ګډون کوونکي معرفي کړم.
د نن ورځې په باس کې یو شمېر پیاوړي خبریالان له ځان سره لرم چې د تیر کال د کووډ-19 د اړوند مسایلو د پوښښ تجربې به له موږ سره شریکې کړي. په دغه باس کې انجرا برنات له برازیل څخه، کایکو فرشمیت له آلمان څخه، فدریک کوکسو له ارجنټاین څخه او ایزو یاما له فرانسې څخه زموږ سره ملتیا کوي. ټول همدا اوس له موږ سره وصل شوي دي. تر راتلونکو څو شیبو پورې به د کووډ-19 په اړوند مسایلو چې دوی تر پوښښ لاندې نیولې دي په ځانګړې توګه په خپلو هیوادونو کې به د کووډ-19 په واکسینو د دوی په خپلو سیمو کې او په هغه ځایونو کې چې دوی ژوند کوي له موږ سره به پرې خبرې وکړي. سهار په خیر ښاغلو. اندرې نومړی به له تاسو واورو. سلام مارین، د ټولو وخت په خیر. له هر څه وړاندې ویاړم چې له تاسو سره یم او هیلهمند یم چې یو ښه بحث ولرو. زه اندرې برنات یم، د برازیل اوسیدونکی، د روغتیا او ساينس په برخه کې د خبریالۍ 10 کلنه تجربه لرم. مخکې مې د مجلې په برخه کې کار کاوه، خو اوس د BBC د خبري سرویس لپاره په برازیل کې د ریپورټر په توګه کار کوم. همدارنګه د برازیل د علمي خبریالانو د شبکې د رئیس په توګه هم دنده ترسره کوم. زه د 2020 میلادي کال له جنوري څخه کله چې کرونا ناروغي نوې خبره شوه او ما چې دغه نوې خبره شوې ناروغي په اړه خپل راپورونه ولیکل، بیا تر اوسه پورې مې په دوامداره توګه د کرونا اړوند مسایل تعقیب او تر پوښښ لاندې نیولې دي. د کرونا ضد واکسینو په اړه په هر پرمختګ مې مقاله لیکلې او ویډیوګانې مې پرې چمتو کړې دي. د یو خبریال په توګه زما بنسټیز هدف دا دی چې علمي معلومات، پر شوی مقالې، د واکسینو په اړه تازه معلومات او خبرونه د خلکو له هغه پوښتنو سره چې ځواب یې تر اوسه نشته راټول او سره یو ځای کړم. مننه کوم چې وخت مو راکړ. ډیره زیاته مننه. څومره بخوي چې له قارینه لري لاړ نشو. په دې برخه کې بل ارجنټین څخه فدریکو ته وخت ورکړو. سلام مارین، مننه. دا د ویاړ ځای دی چې له تاسو سره یم. زه د ارجنټاین په بونیس آیرس ښار کې یو آزاد خبریال یم او د علمي خبریالانو د نړیوال فدراسیون د مدیر هیئت غړی هم یم. د خپل هیواد د ملي ورځپاڼې لانسیون په لاتین امریکا کې د لوموند ډیپلوماټیک خبرونه، په اسپانیا کې د اخین سیاسینګ یا د علم او فناوري د اژانس او په اسپانیا کې د الپاس خبرونه لپاره لیکنه کوم. د کووډ-19 په اړه مې خپل فعالیتونه د تیر کال جنوري میاشتې د لومړنیو پیښو له پیژندل کېدو پیل کړل. د واکسینو د وضعیت په اړه، په دې اړه د پرمختګ په اړه مې خپل فعالیتونه پیل او انساني آزموینې مې په مارچ میاشت کې پیل کړې. په ورځنیو راپورونو کې مې چې په ټولنیزو رسنیو کې خبروم، هڅه کوم وضاحت راوړم، له متخصصینو سره مرکې کوم، فیوچري راپورونه چمتو کوم چې په هغه کې هڅه کیږي چې پوهه، مخینه، د واکسینو پروګرامونه، د واکسینو جیوپولیټیک او د واکسینو فرهنګي اړخونه پکې راټول شي. دا نه یوازې یو علمي موضوع ده، بلکې دا یو څو اړخیزه موضوع هم ده. اوس بعد قانوس اطلس هغه غړي تلار شو. مسبخین مو په خیر. اوس خپل ځان راو پیژنئ. سلام مرین، ډیر زیاته مننه کوم. له فرانسې نه درته درودونه او سلامونه وړاندې کوم. زه یو آزاد خبریال یم چې د فرانسې د بیلابیلو رسنیو لپاره د روغتیا او ساينس مختلف مسایل او موضوعات تر پوښښ لاندې نیسم او زما فعالیتونه یوازې د کووډ-19 تر پوښښ پورې محدود نه دي. د ډیر وخت لپاره مې د کووډ-19 اړوند مسایل تر پوښښ لاندې ونیول، خو اوس د واکسینو اړوند په مختلفو موضوعاتو باندې راپورونه او گزارشونه لیکم. زما یو راپور د واکسین له تولید او خلکو ته له رسیدو وروسته د کرونا د ویروس د وضعیت په اړه څېړنه او تحقیق دی. زه همدارنګه د علمي خبریالانو د ټولنې د رئیس په توګه هم فعالیت کوم چې دا کار ما هڅوي چې د خپلو همکارانو راپورونه هم ولولم. دا چې خبریالان دغه وبا د اړوندو مسایلو د پوښښ پر مهال تر برید لاندې راځي، نو زه او همکاران مې هڅه کوو ترڅو دغه موارد تعقیب کړو او په دغه مسایلو بوخت یو. نو زما یو دنده د دغه موضوعاتو کره او دقیقه څېړنه هم ده. But we try to follow that with my colleagues and we've been caught up in these discussions. So I try to follow that closely too. کایسا سو د هم مسبخین بخیر وي. مرین سلامونه. که څه هم زه په برلین کې ژوند کوم، ډیر د مګزین د ساينس یا د متحده ایالاتو د علمي مجلې لپاره فعالیت کوم، نو ډیری هغه مسایل چې زه تر پوښښ لاندې نیسم
نړیواله بڼه لري. د کوویډ 19 د پوښښ په اړه مې خپل فعالیتونه د تیر کال په جنوري کې شروع کړل. د پوښښ لپاره موضوعات ډیر دي، خو زما لپاره واکسین او د کرونا ویروس یو نوې بڼه له مهمو موضوعاتو څخه دي چې وروسته به ورباندې خبرې او نظر ورکړم. څه چې د آلمان رسنۍ خبروي هغه ټول په دې اړه چې څومره خلک واکسین ترلاسه کوي، ولې دغه ویروس نه ګړندی کیږي، څنګه پوه شو چې ډیری خلکو د کرونا ضد واکسین ترلاسه کړی او داسې نور. ما د هغو هیوادونو لپاره خلکو سره چې واکسین نه لري یا یې ترلاسه کړی نه دی یا به په راتلونکي کې هم احتمالا واکسین ونه لري ډېرې خبرې کړي دي. دا هغه موضوع ده چې له نورو موضوعاتو باید جلا تعقیب شي او موږ باید د ساینس د برخې د خبریالانو په توګه دغه موارد په ګوته کړو. تر یو بریده هڅه کیږي چې په کور دننه یا په هماغه خپل هیواد کې د خلکو نظرونه واخیستل شي، خو د ټولو نظرونو ته باید ځای ورکړل شي، ځکه دا یوه سراسري ناروغي ده او یوه نړیواله پیښه ده. له ټولو مننه کوم چې ځانونه یې معرفي کړل، خو فکر کوم ما خپل ځان معرفي نه کړ چې لږه بیادبي یا له ادب څخه لرې کار و. ښه، زه مرین مکنا په متحده ایالاتو کې د واید د نشریې خبریاله یم او د یو شمېر نورو نشریو او مجلو لپاره هم لیکنې کوم. ما هم د نورو په څېر کرونا ناروغۍ د هغې له لومړۍ تعقیب کړي، اوس هم د واکسینو د علمي او لوجستیکي پروسو په اړه لیکنې کوم. زه دغه راز د جورجیا ایالت په اتلانتا کې د اموري د پوهنتون د انساني سلامتیا د مطالعاتو د مرکز یو لوړپوړي غړی یم. غواړم خپلې خبرې د سترګو له لیدلې حال او له خپلو راپورونو په ځانګړې توګه د واکسینو په اړه وکړم. ستاسو په هیواد کې کوم واکسین د لاسرسي وړ دی، کوم واکسینونه تایید شوي دي او په هغه سیمو کې چې ستاسو تر پوښښ لاندې دي او د نړۍ په کچه له کومو ننګونو سره مخ دي. که ته هم له یو نړیوال نظر څخه دغه موضوع ته ګوري، غواړي شروع وکړي؟ ښه، د مختلفو دلایلو په بنسټ باندې دغه وضعیت د بشریت په تاریخ کې یو بېساری وضعیت و. د واکسینو په اړه د تازه خبرونو په اړه باید ووایم چې د نوواکس د واکسینو پایلې تیره شپه او د جانسون د شرکت د واکسینو نتایج او پایلې نن اعلان شوې. همدا څو شېبې وړاندې د اروپا د درملو اژانس د استرازینکا واکسین د ټولو خلکو ان د 15 کلونو څخه د لوړ عمر کسانو لپاره هم د تطبیق وړ اعلان کړل او تایید کړل. دا ټول د واکسینو په اړه له نړۍ څخه تازه او نوي خبرونه او راپورونه دي. ډیر داسې معلومات شته چې اړتیا د خلکو ته په عامه ژبه ورسول شي. هغه څه چې له خلکو سره باید شریک کړو هغه دا دي چې موږ د لومړي ځل لپاره له داسې یو حالت سره مخ کیږو چې مختلف واکسینونه په مختلفو میکانیزمونو له توپیریزو اغیزو او د عملي کېدو د مختلفو طریقو سره دا تولیدیږي. دا په دې معنی چې ان نه کیږي چې دغه واکسینونه سره مقایسه کړو. دا پر دې دلالت کوي چې شرایط سره خورا ډیر توپیر لري. موږ مخکې هم داسې خبرې اترې او بحثونه د سرخکانو د واکسینو په اړه درلودي. پر دې مو بحث درلود چې ولې دغه واکسین واخیستل شي. خلک د دغه واکسینو د ترلاسه کولو او یا نه ترلاسه کولو په اړه له یو لړ اندېښنو او ډار سره مخ وو او داسې نور. اوس هم مختلف واکسینونه له مختلفو پوښتنو سره موجود دي چې دا مختلفو شرایطو ښکارندویي کوي. دا هم زموږ لپاره د ساینسي علومو د یو خبریال په توګه او هم د عامو خلکو لپاره یو متفاوت بحث دی او دغه پروسې تعقیب به زموږ لپاره په یوې ښې تجربې باندې بدل شي. په بحث کې له ټولو ګډونوالو څخه اورو د واکسینو په اړه پرمختګونه او بحثونه په کوم حالت کې دي. ایوز په فرانسه کې وضعیت څه ډول دی؟ فرانسه یو له هغو هیوادونو څخه ده چې ژر باور نه کوي چې ژر د واکسینو او د هغه د اغیزو په اړه قناعت وکړي. یعنی په دې رابطه باندې ژر دغه هیواد قناعت نه کوي. نو له همدې کبله د کرونا د واکسینو لړۍ دلته ډیره ټکنۍ روانه ده. همدغه د کرونا د واکسینو په اړه بدبیني او منفي نظرونو د فرانسې دولت اړ کړو چې دغه پروسه ټکنۍ کړي. فرانسې تر اوسه 2.1 میلیونه دوزه د کرونا واکسین ترلاسه کړي چې تر اوسه نیم تطبیق شوي دي. دا له ګاونډیو هیوادونو کم خو د نړۍ په کچه له ډیرو هیوادونو بیا ډیر دي. خو د واکسینو د تایید په اړه نظرونو او افکارو په تیزی سره تغییر او بدلون کړی دی. لکه څنګه چې تیر اونۍ 15% بدلون په شمیرو کې ولیدل شو. نو ویلای شو چې موږ د واکسینو په اړه د خلکو په نظرونو کې د پراخ او لوی بدلون شاهدان یو. خو د کرونا د تازه پیښو د ثبت او یا د غلطو معلوماتو د خپرېدو پر مهال باورونه او نظرونه ډیر په تیزی سره تغییر مومي.
اوس مهال په فرانسه کې د واکسینو په ویش او تطبیق کې د هغو د تاییدي او قبلولو په پرتله ستونزې خورا زیاتې دي او دا کار زموږ د تمې خلاف دی. If we have disinformation, if we have a mix of problems, then opinion can move very fast. But for the moment, in France at least, the problem is much more the rollout than the acceptance of the vaccines, and this is not necessarily what we were expecting. فریدو تاسو په هیواد کې وضعیت څنګه دی؟ زه د ډیری هیوادونو د واکسینو پروسې تعقیبوم، ځکه په لاتینی امریکا کې چې اندری هم په جریان کې دی کافي واکسین نشته او دغه سیمې ته د درملو جوړولو شرکتونو هم ډیره پاملرنه نه ده کړې. که څه هم ارجنټاین، پیرو او چیلي د هغو هیوادونو له ډلې وو چې واکسین په انسانانو په دغو هیوادونو کې وازمایل شو. چیلي او ارجنټاین په لاتین امریکا کې هغه دوه هیوادونه دي چې فایزر او وی د واکسینو د تطبیق لړۍ پکې پیل کړې ده. په ارجنټاین کې تر اوسه د سپوتنیک وی او استرازانکا واکسینونه تایید شوي دي چې د سپوتنیک واکسین کم شمیر ډوزونه دغه هیواد ته رسیدلي دي. خو چیلي بیا تیره ورځ د چین د سینواک شرکت لخوا د کرونا تولید شوي واکسین ترلاسه کړل. که د واکسینو لړۍ په ارجنټاین کې ناوړه حالت لري او دغه پروسه ډیره ټکنۍ پر مخ روانه ده او موږ هم هغو واکسینو ته چې تر اوسه موږ ته نه دي رسیدلي سترګې په لاره یو. دا و په ارجنټاین کې د واکسینو حالات. Vaccine from the Chinese vaccine, from the Corona vaccine. So the situation is really bad in terms of that the vaccination campaign is really slow, and we are waiting for vaccines that they don't arrive yet. So that's the situation here. اندری له برازیل څخه موږ ته ووایه هلته د واکسینو وضعیت څرنګه ده؟ Attention to the city of, am I saying this correctly? I apologize in advance. Manaus, about Manaus. Thank you. About the recurrences there when it seemed like things were going quite well. What does the vaccination situation look like there? برازیل تر اوسه د کرونا واک د استرازینیکا تولید او د اکسفورد په د پوهنتون واکسین تایید کړی دی. اوس مهال د واکسینو ټاکنۍ پروسه یوازینی هغه خنډ دی چې برازیل ورسره مخ دی. برازیل نږدې 8 میلیونه واکسین ترلاسه کړي دي. خو پر دې سربیره بیا هم د واکسینو لړۍ ډیره ټاکنۍ پر مخ ځي. تر پرون ورځې پورې نږدې 1 میلیون کسان په برازیل کې واکسین شوي وو. د برازیل د عامه روغتیا سیستم د واکسینو په برخه کې لوړ ظرفیت لري. د برازیل د عامه روغتیا وزارت یو شمېر سرچینو ویلي د واکسینو د تطبیق ظرفیت په ورځ کې له 900,000 تر 1 میلیون تنو پورې رسیږي او موږ اوس مهال له 80 تر 80,000 کسانو ته واکسین ورکو. نو په دې اساس د واکسینو لړۍ ټاکنۍ ده او اړتیا ده چې چټکه شي. Brazilian public system to جالبو ټکو ته مو اشاره وکړه د هغه موارد دي چې په متحده ایالاتو کې هم شته دي. دلته هم د واکسینو لړۍ ټکنۍ روانه ده. غواړم پوه شم چې ولې دغه لړۍ ټکنۍ ده. اندری بیا هم تاسو ته درګرځو او له تاسو یې اورو. Populations where you are, and also what the explanations are for why vaccination is proceeding so slowly. Andre, we'll just go straight back to you. زه په همدې اړه یو مقاله لیکم. زما په نظر اصلي ستونزه د ارتباطاتو په برخه کې ده. دغه ستونزه هغه وخت رامنځته کیږي چې کله هڅه کیږي خلکو ته خبر ورکړل شي چې څه وخت د کرونا ضد واکسینو د لومړي او دوهم دوزو لپاره روغتونونو او د واکسینو د ترزیق مرکزونو ته ورشي. د کرونا واکسینو د لومړي او دوهم دوز ترمنځ واټن 14 څخه تر 28 او د اکسفورد د استرازینیکا د شرکت د تولید شوی واکسینو د لومړي او دوهم دوز ترمنځ واټن لوي تر 3 میاشتو پورې دی. نو ستونزه په ارتباطاتو کې ده. د واکسینو د تطبیق او کارولو په اړه د اطلاع رسونې یو ښه طرحه او پلان کولای شي یو ښه حل لاره شي. ډیره مننه. فدریکو څه فکر کوي د لاتین امریکا په ټولو سیمو او هیوادونو کې دغه ستونزې شته؟ لکه مخکې چې ما هم اشاره وکړله زموږ توپیر له برازیل او د جنوبي امریکا له نورو هیوادونو سره د واکسینو په نشت کې دی. موږ واکسین نه لرو او نه هم زموږ په هیواد کې واکسین عرضه شوي دي. سترګې په لاره یو چې د فایزر واکسین ترلاسه کړو خو هیڅ وخت مو نشو کولای چې ترلاسه یې کړو. تیره ورځ یوازې له بولیوا څخه 2000 دوزه د سپوتنیک واکسین راورسېدل. موږ هم په همدغو واکسینو تکیه کړې ده
چې تر اوسه یې د دریم پړاو پایلې نه دی اعلان شوي. دا یوه ستونزه ده. یوازیني کسان چې واکسین ترلاسه کولی شي یا واکسین ورکول کیږي هغه روغتیایي کارکوونکي دي. موږ همدارنګه د لا ډېرو واکسینو رسیدو ته سترګې په لاره یو. دا د ټولې لاتینې امریکا ستونزه ده. ایوز له تاسو اورو په فرانسه کې وضعیت څرنګه دی؟ دا ډېر راته جالب و چې تاسو وویل چې د فرانسې خلکو خپل بدبیني یا په ځنډ باور کول کم کړي دي او دغه کار د دې لامل شوی چې د واکسینو د تطبیق پروسه ګړندۍ شي. اوس مهال واکسینو ته د خلکو لیوالتیا زیاته شوې ده، خو یوه ستونزه چې د هغه له کبله موږ د واکسینو په تطبیق کې له نورو هیوادونو سره وروسته پاتې یو، هغه دا ده چې فرانسې کافي اندازه واکسین نه دي ترلاسه کړي او تر اوسه په دغه هیواد کې هم واکسین نه دي تولید شوي او موږ تر اوسه د واکسینو په وارداتو تکیه کړې ده. لوجستیکي ستونزې تر یو بریده رفع شوي دي. د کرونا د واکسینو د ویش او تطبیق پروسه په لومړیو کې ډیره زیاته ټکنۍ وه چې د فرانسې په دولت باندې هم د ډیرو نیوکو سبب شو، خو یو وخت د ورځې تر 10,000 دوزه تزریق کېدل چې دا د کافي سرعت ښکارندویي کوي او دا وړتیا او ظرفیت ښیي چې مخ په لوړېدو دی. Probably likely to go up, and now we have cancelled some rendezvous for people because we can't provide as many doses as was hoped. زه غواړم د واکسین د عرضې په اړه وپوښتم. آیا په دې اړه د اروپایي ټولنې په اوسنیو غړو هیوادونو او په دې وروستیو کې له اروپایي ټولنې څخه د خارج شویو غړو هیوادونو کې د واکسینو د ملتي کولو او له دې هیوادونو بهر د واکسینو د بهیر په اړه کومې ترنګلتیاوې او فشارونه شته؟ هو، دا یوه ښه بیلګه ده. موږ نن سهار د استرازینکا او اروپایي کمیسیون سره تړون لاسلیک کړ او دا د ژورنالیستانو دنده ده څو دا تړونونه پټ وساتي. د دې تړونونو د جزئیاتو په اړه ژورنالیستان ښه پوهیږي او تاسو کولی شئ له هغوی څخه په دې اړه بشپړ جزئیات او معلومات ترلاسه کړئ. په اوس وخت کې موږ په دې باندې کار کوو او دا یو ډول مبارزه ده چې د دې تړون د ځینو فقرو معنا څه ډول تفسیر کړو او یا دا چې اروپایي ټولنه باید نور واکسین هم ترلاسه کړي او کنه، او آیا استرازینکین باید هغه واکسین چې د اروپایي ټولنې غړو هیوادونو او بریتانیا کې تولید شوی استفاده کړي او کنه. دا یوه په زړه پورې پوښتنه ده، مګر یو ځل بیا هم زه دا وایم چې موږ په اروپا کې دغه ډول بحثونه نه دي کړي. تاسو ولیدل چې د اروپایي کمیسیون کمیشنر په خپلو خبرو کې وویل چې استرازینکا یا استرازینکین باید په عادلانه توګه واکسین توزیع کړي او دا د عدالت پلي کولو لپاره تر ټولو ښه او مؤثر او مناسب تعریف دی. ډیری هیوادونه د خپلو نفوسو په تناسب په کافي اندازه زیات دوزونه لري، خو ځینې هیوادونه بیا د خپلو نفوسو په پرتله ډیر کم دوزونه لري او ځینې بیا ډیر کم فرصت لري څو دا واکسین واخلي. دا یو ډیره مهمه موضوع ده او له همدې عمله ښایي سیاسي کړکېچونه او حتی لویې ستونزې هم راپورته شي. Part of the world, right? I mean, if we're talking about fair distribution, what does that really mean? I mean, you know, is the way that we've organized this even the best way to do this? You know, the fact that some countries have, you know, bought hundreds of millions of doses, many more than they have citizens, and might at the end, you know, donate a lot of it. And other countries don't have a chance to actually buy any doses. So I'm always like, you know, it's fascinating political theater in a way, and it's an interesting thing to look at. But at the same time, if you broaden it out, you kind of have to shake your head sometimes and go, you know, this feeling of moral righteousness that some of the actors, you know, seem to have in this drama is really one that's, you know, not warranted, I think. اوس به د هغو لیدونکو پوښتنو ته ورشو چې په ژوندۍ بڼه موږ ویني. ډېرې دغه پوښتنې هغه څه دي چې زه غواړم وپوښتم. یو پوښتنه د ناسمو اطلاعاتو په اړه ده. غواړم پوه شم په هغه هیوادونو کې چې ژوند کوي څه ډول ناسم معلومات رامنځته کیږي او په دې اړه باید څه وکړو. ایوز له تاسو شروع کوو. People who are watching, and many of them are about a topic that I wanted to ask you all about already, so I think we should move to it right away, which is the question of misinformation and disinformation regarding the vaccinations. So I'd like to hear from all of you how this is arising for you and in your coverage areas, what you think we need to be doing, what the biggest concerns are from people who are your readers or viewers, and if you can distinguish between legitimate concerns and weaponized disinformation that we need to push back on. Eve, I don't think I've started with you yet, so let's start with you.
مننه کوو. تر اوسه د واکسینو په اړه له ناسمو معلوماتو سره نه یم مخ شوی، سره له دې چې په دې اړه بې باوري شته او غیر منطقي دلایل هم شته. په هر حال هغه څه چې سم دي هغه دا دي چې خلک سم او پر ځای پوښتنې کوي. هغوی غواړي د واکسینو د جانبي عوارضو په اړه وپوهیږي. هغوی چې واکسین شوي واقعا د واکسینو په اخیستلو سره مسؤلیت ترلاسه کړی دی او کنه. د دوی د پوهولو لپاره باید دغه پوښتنو ته ځواب ورکړل شي. هدف دا دی چې باید واقعیتونه خلکو ته ورسول شي، خو زموږ لازمي مسؤلیت دا نه دی چې هغوی باید وپوهوو. فکر کوم د کرونا د خورېدو په لومړیو کې ډېری ناسم معلومات خپاره شول. د داسې معلوماتو خپرېدل په یو وار او د تمې خلاف یعنی د وړاندوینې خلاف اوج ته ورسېدل. باوري یم چې له داسې شرایطو سره به مخ شو او موږ باید هغه مهار او کنټرول کړو. زموږ 90% مسؤلیت د خلکو پوښتنو ته ځواب ویل دي او خلکو ته هغه معلومات ورکول دي چې هغوی غواړي پرې پوه شي. This disinformation very often surges suddenly and in an unpredictable manner. So I'm pretty sure that we're going to have these things sort of shooting in the scene with wild claims by strange people, and we will have to debunk that. But I think 90% of our job is just giving the right answers to the smart questions that people are asking us and to the things that they want to know. And then of course we'll have to debunk whatever comes along, and I'm sure stuff will come along. فدریکو په جنوبي امریکا کې ناسم معلومات او اطلاعات په کوم حالت کې دي؟ زما په نظر ستونزه یوازې په ټولنیزو رسنیو په ځانګړې توګه په واتس اپ کې د جعلي او ناسمو معلوماتو په ګرځېدو کې نه ده. وګورئ په ارجنټاین کې د دولت ضد رسنیو د هر ډول واکسینو پر ضد کمپاین پیل کړی دی چې ډېر تمرکز یې د واکسینو په جانبي عوارضو دی، ځکه هغوی پوهیږي چې د ډار او ویرې په خپرولو سره یې مخاطبین زیاتیږي. ان ځینې لوی پیژندل شوي رسنۍ بیا د توطیې نظریات او یا هغه راپورونه چې په هغو کې لاسوهنه شوي چې د کرونا ناروغۍ او د فضا پیژندنې د علم اړیکه ټینګه شي خپروي. زما په نظر د واکسینو په اړه په اطلاع رسونه کې یو لویو ستونزو یو هم د ناسمو معلوماتو د خپرولو لپاره هڅه ده، په ځانګړې توګه هغه معلومات چې سیاسي خبریالان یې له وضعیت څخه په ګټې اخیستنې د واکسینو په مرسته کوونکو دولتونو او هیوادونو د خپلو اهدافو او پروګرامونو د عملي کولو لپاره خبروي. یوه بله لویه ستونزه دا ده چې د ساينس د برخې ډیری خبریالان د واکسینو اړوند موضوعات په پوښښ کې څنډې ته پرېږدي او دغه ځکه چې خبریالان هڅه کوي چې مستند او په شواهدو ولاړ اطلاعات وړاندې کړي، خو سیاسي خبریالان بیا په دغه برخه کې له تخصص پرته داسې راپورونه او نظریات خپروي. Mostly against the government, that the governments are trying to bring these vaccines. So I think that's the main problem. And also what I see is that many science journalists are being marginalized in the coverage of the vaccine and the pandemic, mostly because we try to bring information based on evidence. And many of these journalists, these political journalists, they bring opinions without any kind of expertise in knowing how to cover these issues. هغه ټکو ته مو اشاره وکړه په متحده ایالاتو کې هم صدق کوي. ما همکارانو میتل په دې اړه ویلي چې ولې سیاسي خبریالان د ساينس او علمي خبریالانو پر ځای دغه مسایلو د پوښښ لپاره کانګرس او سپین مړی ته ځي. اندري په برازیل کې وضعیت څنګه دی؟ ډیره مننه. له فدریکو سره موافق یم، خو په ډیر کم توپیر چې دلته یو لړ ناسم معلومات د حکومت له دننه څخه خپریږي. د بیلګې په توګه کله چې دولت وایي چې په چین کې جوړ شوی واکسین ته ګټه اخیستنې وړ نه دي، یا د کرونا وایروس ته چینایي وایروس وایي، یا د وایروس سرچینه چین بولي. په وروستیو اونیو او یا میاشتو کې داسې ګونګوسې خپرې شوې وي چې په چین کې تولید شوی واکسین د مایکروچیپونو لرونکي دي چې د جاسوسۍ لپاره کارول کیږي، یا داسې ګونګوسې او اوازې چې خلک د کرونا واکسین له کولو وروسته په تمسا بدلیږي، چې ډیره جالبه ده. خو په برازیل کې هم ورته پیښې شوې دي. د ساينسي علومو د خبريالانو په توګه زموږ مسؤلیت د دغو ناسمو معلوماتو افشا او لمنځه وړل دي. لکه څنګه چې وویل شول، موږ باید په هر حالت کې د خلکو ذهنونه روښانه او ابهامات لمنځه یوسو.
یعنی تل مسله د شایعاتو نه وي بلکې کله هم د واکسینو د جانبي عوارضو په اړه پوښتنې پیدا کیږي او موږ اړتیا لرو هغه ته وضاحت ورکړو کله هم باید د هغه علمي پروسې خلکو ته تشریح کړو ترڅو خلک ډاډه شي or something that we have the opportunity to explain it and to explain the scientific process so people are more calm and rely more in what is being done with the vaccines. کای تاسو چې له نړۍ سره په تماس کې یو تر ډیره نړیوال نظر لري دغه وضعیت په ځانګړي توګه کله چې له واکسینو څخه سیاسي او یا اقتصادي نوړه ګټه اخیستل کیږي خبرې وکړي. When it's weaponized for trade or political reasons, what does this look like from where you sit? ډیره ښه ده څرنګه چې وینو دغه ټول شموله ناروغۍ ترڅنګ موږ له یو بل ټول شمول یا دیس اپیډیمی سره هم مبارزه کوو کله چې د واکسینو په اړه بحث کیږي که څه هم په خپل د واکسینو په اړه کومه شایعه یا ناسم معلومات موجود نه دي خو دلته یو ستونزه له واکسینو ناسم مفهوم اخیستل دي هغه په دې معنی چې واکسین د ټولو ستونزو حل لاره ده د کار سختي په دې ځای کې ده چې خلک باید وپوهول شي چې واکسین یوازې داسې یو وسیله ده چې فعلا د کرونا ویروس د دویمې بڼې د خورېدو مخنیوي کوي نو ستونزه یوازې د واکسینو د کار کولو په اړه نه ده بلکې هلته ده چې خلک په مختلفو دلایلو نه مني چې د واکسینو سربیره باید له دغه ناروغۍ څخه د دوی د خوندیتوب لپاره نور کارونه هم ترسره شي کله چې د ناسمو معلوماتو د لمنځه وړلو بحث کیږي د ساينس برخې خبريالان دغه کار معمولا د هغه معلومات او شواهدو پر بنسټ کوي چې د اوږدې مودې په جریان کې ترلاسه کړي دي د بیلګې په توګه هغه څه چې د سرخکانو په اړه شوي دي د واکسینو په اړه ډېرې معقولې پوښتنې شته دي هغه څه چې باید وشي هغه د سمې اطلاع رسونې او په ځینو مواردو کې چې لا هم کره ځواب نشته اطلاع نه رسونې ترمنځ انډول رامنځته کول دي Unlike, say, with drugs, there's not a hydroxychloroquine of vaccines. You don't have the problem that you have vaccines that don't work, just kind of being suggested by random people. So that at least you don't have. But when it comes to debunking information, again, a lot of us science journalists are used to doing that from a perspective of being able to look at years of data. When you take the measles vaccine, we've all probably written about MMR, but you have, a whole story there, years and years of data that you can point to. There are a lot of legitimate scientific questions about these new vaccines. And you really have to strike a balance when communicating this between what Eve rightly said are, absolutely valid concerns about it, and being able to communicate the fact that answers are still uncertain to some of these questions, and not giving people kind of false certainty while still, explaining why for the moment these vaccines might make a lot of sense. مهمو ټکو ته مو اشاره وکړه لکه څنګه چې تاسو هم په جریان کې یاست په تیر یو کال کې سلګونه زره علمي مقالې خپرې شوې او موږ په دې برخه کې په یو کال کې نورو څېړنو او تحقیق ته هم اړتیا لرو غواړم له خپل همکارانو څخه مې چې په بحث کې دی وپوښتم څنګه خلک پوهولی شي چې ساينس یو بدلون منونکی بهیر دی او بدلون کوي تاسو په دې برخه کې له ستونزو سره مخ یاست فیدریکو تاسو وایاست Maybe 8 months for the earliest trials worth of data of vaccines in human beings. So I'm curious how, Eve, Andre, and Federico, how are you communicating to your audiences this question of science is an evolving process and science changes? Is this a particular challenge for you? څنګه چې کای او اندری د علمي بدلونونو په باره کې د پوهاوی ورکولو د اهمیت د رد شویو څېړنو او ان د تقلب په اړه یې اشارې درلودې فکر کوم د ساينسي تحولاتو د پوښښ په اړه یو بل لوی خنډ او په تبلیغاتو کې له اغراق او اضافه ویلو څخه مخنیوي دي هر سهار چې پاتو د درملو جوړونکو شرکتونو یو مطبوعاتي اعلامیه خپریږي دا بیلګې په توګه چې د فلاني واکسین کار کول یا اغیز 92% دی چې دا پوښتنې را پیدا کوي هغه معلومات او څېړنې چې دغه ثبوت کړي چیرته خبره شوي دي څه پوه شو چې رد شوي نه دي او یا هم د هغه ابتدایي چاپ دی موږ باید دغه پوښتنې مطرح کړو یو بل ستونزه چې په لاتین امریکا او ارجنټاین کې شته هغه سرچینې دي چې موږ باید سمو او کره سرچینو ته لاسرسی ولرو ترڅو کره او سم معلومات له موږ سره شریک کړي د بیلګې په توګه نه کیږي چې له یو داسې ډاکټر څخه چې هغه د تغذیه په برخه کې تخصص لري موږ ترې د کرونا وبا په اړه وپوښتو نو موږ باید تل د معتبرو سرچینو سره په اړیکه کې اوسو
is that many journalists, they don't care that the scientist is the specialization of the scientist. For example, as we all know, it's not the same to interview, a foot doctor to talk about the pandemic, right? You have to find the right source. So some journalists who are not really working in science issues, they only care that they're a scientist, right? So we have to choose the right sources to give the right information. زما ورستۍ پوښتنه په دې اړه ده چې نور خبریالان د ستاسو له تجربو باید څه زده کړي، خو له هغې وړاندې باید دې ته راشو چې څرنګه کولی شو چې خلک پوه کړو چې علم څه ډول کار کوي، په دې اړه اطلاع رسونه وکړي او په دې برخه کې کومې ستونزې او خنډونه شته دي. انځري، په دې اړه ستاسو نظر اخلو. د نړۍ په اړه نظر نه لرم، خو د برازیل په اړه باید ووایم موږ په دې اړه چې ساينس په ټولو شیانو نه پوهیږي، شاید په دې اړه بدلون راشي او پایلې هم تغییر وکړي. ضعیف یو. بل ستونزه چې موږ ورسره مخ یو هغه له عمومي نظرونو څخه پیروي ده چې باید ورته پاملرنه وکړو. تاسو وګورئ ځینې څېړنې یو شمېر درملو لکه هایدروکسي کلوروکین اغیزمن بولي، خو ځینې نوري بیا هغه ناکاره یا غیر موثر بولي چې انډول لمنځه وړي. نو د متخصصینو د نظر اختلاف یو بیل ستونزه ده چې موږ ورسره مخ یو. For instance, hydroxychloroquine and another that say it doesn't work. So it creates a false equivalence that when you see the consensus of the specialists doesn't exist. So I think it's another problem that we have to battle during the next weeks. ایوز غواړم په دې اړه ستاسو نظر ولرم، ولې فرانسه له لومړنیو هیوادونو څخه وه چې په هغې کې له هایدروکسي کلوروکین درملو څخه ګټه اخیستل د یو فرانسوي ډاکټر لخوا تجویز شول. په دې اړه په فرانسه کې د علمي کشفیاتو په نتیجه کې د ضد نقیصو ادعاو په اړه راته ووایاست. دا یو ډیر جدي مشکل دی، ځکه ډیر ستونزې د ډاکټرانو یا علمي ټولنو څخه پیدا کیږي. موږ په ټولنه کې داسې کسان لرو چې ډاکټورا لري خو غلطه ادعا کوي. له دغه مشکل سره مبارزه اسانه کار نه دی، خو هغه څه چې زه ترې ډیر متاثر یم هغه دا دی چې تاسو باید په ټولو رسنیو باندې فشار راولئ او په دې برخه کې ډیر زیات پرمختګ شوی دی او اوس ځینې ناسم معلومات یوازې د یو څو مشخصو رسنیو لخوا خپریږي. خلک په دې خاطر هلته ورځي ترڅو د دې په بدل کې نور بدیل معلومات ترلاسه کړي. مګر زه به دا وایم چې په ټوله کې اوس رسنیو ډیر ښه پرمختګ کړی او دا یو ښه خبر دی او دا د ژورنالیستانو د وضعیت تر ټولو مهم اړخ دی. And now the disinformation is sort of concentrated on a few identified medias, and people go there because they know they want some alternative information. But I would say that on the whole, the media scene in general has made progress, and it's worth pointing this out because it's an important aspect of the general situation. بیا هغې پوښتنې ته ورګرځم چې مخکې مې هم وکړه. غواړم په پینل کې له خپلو ټولو همکارانو څخه مې د تجربو په اړه وپوښتم چې په تېر یو کال کې ترلاسه کړي دي، کومې تجربې مو په دغې موده کې ترلاسه کړي دي او غواړئ هغه له ټولو خبریالانو سره شریکې کړئ. انځري، له تاسو شروع کوو. Newer to this topic or less experienced than you are. Eve has already mentioned being careful about who we speak to in the medical profession, and Federico has been very clear that we need to be careful what sources we choose and make sure that they are trustworthy sources. But I'm going to go around and ask each of you what your top several lessons are for other journalists as we move forward. Andre, I'll start with you. هغه څه چې غواړم له نورو سره شریک کړم دا دی چې زما په نظر یوازې له متخصصینو څخه د اطلاع رسونې د سرچینو په توګه ګټه وانخلو، بلکې وړاندیز کوم چې د نورو حوزو له ډاکټرانو او متخصصینو څخه هم د سرچینو په توګه ګټه واخلو. لکه څرنګه چې زه هم هڅه کوم چې له نرسانو، اپیډیمیولوژیستانو او ویروس پیژندونکو سره هم خبرې وکړم او معلومات راټول کړم. دا ټول کولای شي زموږ د راپورونو لپاره ښې سرچینې واوسي. همدارنګه د خبریالانو په توګه زموږ مسؤلیت دی چې له جعلي او ناسمو معلوماتو سره مبارزه وکړو او هغه له منځه یوسو. د دغه مبارزې غوره لار دا ده چې خلکو ته د علمي پروسو او بهیرونو په اړه معلومات ورکړو. I think this is a good lesson. And of course, I have
I think we have an obligation as journalists to debunk the misinformation, the fake news, and try. And I think that the best way of doing that is trying to explain and show how science works and how is the scientific process to reach some information, some knowledge. ډېر عالی، مننه کوم. فیدریکو، څه درسونه د زده کړل او غواړئ له خپلو ټولو همکارانو سره یې شریک کړئ؟ زما په خپل علاقه او تخصص می د ساينس په تاریخ کې اخیستی، نو تیر ته ګرځیدل او په هغه پوهیدل د اوسنی وضعیت د درکول لپاره ډیر مهم دي. د بیلګې په توګه هغه پیښې چې په تیر وخت کې د نورو ټول شموله وایروسونو لکه د پولیو، HIV او د نورو پر مهال رامنځته شوي، هغه ټول د نن ورځې د پیښو په پیژندلو کې مرسته کوي. دویم شی چې غواړم بیان کړم هغه دا دی چې ستاسو د معلوماتو د ترلاسه کولو او پوښښ څخه یوازې په خپل هیواد پورې محدود وي. هغه څه چې په نړۍ کې پیښیږي هغه ته هم له یو نړیوال نظر څخه تر خپل پوښښ لاندې راولي. د سرچینو په اړه دا چې دغه ټول شموله ناروغي څو اړخیزه ده، نو هڅه وکړئ چې له ساينسي او غیر ساينسي سرچینو څخه ګټه واخلئ. And also try to find sources, not only scientific sources. Try to talk with sociologists. Try to talk with other kind of sciences, because the problem always is to find a different point of view to try this subject. So I think you have to have an open mind, because as I said before, this is a multidimensional problem. ایوو، تاسو زموږ خبریالانو ملګرو او همکارانو ته څه ویل لري؟ موږ باید یوازې د قضیې تخنیکی اړخ ته پوښښ ورنکړو. د بیلګې په توګه څومره کسان تداوي کیږي او داسې نور، که څه هم د خبریالانو د کار یو برخه د حقایقو څیړل دي. همدارنګه باید هڅه وشي چې د معنوي مالکیت حق خوندي کړو. که دا حق خوندي شوی وي نو نن به موږ ډیر واکسین درلودل. زما وروستۍ خبره دا ده که دغه ناروغي نړۍ ته تغییر ورکوي نو راځئ چې خپل مسؤلیت ادا کړو، مرسته وکړو ترڅو دغه تغییر او بدلون مثبت وي. Of course, there's a temptation to do that when you're a science journalist, because you have all these facts out there and you think your job is to check the facts. And of course we have to do that, but we have to ask also questions about, intellectual property rights. For example, is it normal that these companies who have sort of won the race keep the rights on their vaccines? Are these companies the heroes of tomorrow? Everybody is going to congratulate them and be so grateful for what they have achieved, but how much of this was achieved with public research? And if these property rights were shared, maybe we could get many more vaccines out on the market very quickly. So there are things to think about there. And also, of course, who gets the vaccine in priority. That says a lot about our societies. And I'm not only talking about southern countries, I'm talking even within our societies. How about people in prisons? How about, first line workers? So I think everybody agrees the world is going to change with this pandemic. So it's also our job as journalists to ask the right questions and help it maybe change the right way. کای تاسو خپل تجربه شریکې کړئ؟ په دې برخه کې غواړم څو مهم مورده شریک کړم. لومړی دا چې که ووایو چې لا هم نه پوهیږو نو کومه ستونزه نشته. موږ خبریالان شاید له ډیرو پوښتنو سره مخ شو، خو کولی شو خپلو مخاطبینو ته ووایو چې لا هم نه پوهیږو، او دا هغه موارد دي چې ساينس او علم د هغه د کشفولو په اړه کار. دا یوازینۍ لاره ده چې هغوی کولی شي خپل ځوابونه ترلاسه کړي او په واقعیت کې کولی شي د باور جوړونې سبب شي. دویم مورد دا ده چې موږ باید د نوې عقایدو او افکارو منونکي اوسو یا متفاوت اوسو، ځکه چې تحول او بدلون رامنځته کیږي او موږ اړتیا لرو چې هغه ومنو. داسې لارې باید پیدا کړو چې څرنګه کولی شو واکسین خلکو ته ورسوو. I have seen this over the year play out with many journalists. It is so easy to get invested in a narrative. It is so easy once you've written that hydroxychloroquine works or doesn't work to then kind of try to almost defend your own pieces that you've written before, to defend your own views. I think it's really important to keep an open mind. Sometimes we will have been wrong with what we assume early on. Stuff changes. We're all learning in this pandemic. So just take your reader or your viewer or whatever along on this journey. They are learning with you, ideally. And the last thing, specifically on the vaccines don't save lives. Immunizations save lives. So we need to remember when we talk about, the global rollout of these vaccines, that it is about getting these vaccines to people, and different vaccines have different challenges. So
like Eve said, don't stick with the, you know, whatever percentage a pharma company has shown in its trial works. It's about real world effectiveness. It's about what we can actually do to get these vaccines to people. And I think that has to be a huge part of our coverage this year. له ټولو منندوی باوري یم چې زموږ همکاران به د نن ورځې له بحث څخه ګټه اخیستې وي. زموږ دوهم پنل تر څو شیبو وروسته پیلېږي. په دغه پنل کې به د واکسین د لوجستیک په بهیر او ساينس بحث او خبرې اترې ولرو. Thank you all for watching. That's the end of our first panel, and we will be back in a couple of minutes to talk about the science and later on today, the logistics of COVID vaccination.
یو ځل بیا مې سلامونه ومنئ له تاسې هر یو مننه چې په خپرونه کې مو راسره ګډون کړی. زه میلوري تنوري د تکساس پوهنتون او د امریکا جنوبي او شمالي برخو د نایټ ورځپاڼې لیکونکې یم. تاسې درنو اورېدونکو ته باید یادونه وکړم چې ویبنار خپرونه همداشې به تاسې د یوټیوب له لارې په ژوندۍ بڼه په انګلیسي، هسپانوي، پرتګالي، فرانسوي او عربي ژبو کې اورېدلی شئ. د تخنیکي ستونزو پر مهال کولی شئ چې د زوم اپلیکیشن ته سر ورښکاره کړئ او له همدې لارې زموږ د یوټیوب ادرس ترلاسه کړئ. د کورونا ویروس پر واکسین او په دې اړه علمي پرمختګونو په اړه خبرې کوو چې په ټوله کې د خبریالانو لپاره هم ډېرې ضرور دي. د خبرونې په دې برخه کې خپلې همکار میرن مکنا ته وخت ورکوو چې د بحث ګډونوال را وپېژني. ډېره مننه میلوري، له ټولو ګډونوالو مننه چې ننني ویبنار کې ګډون کړی. ډېره د خوښۍ احساس کوم چې تاسې ته د بحث ګډونوال په راتلونکو څو شیبو کې درپېژنم. په ننني بحث کې هڅه کوو چې د کورونا ویروس واکسین او په ټولو هغو مسایلو او پوښتنو جدي خبرې وکړو چې د کورونا ناروغۍ په اړه اړوندېږي. په دغه بحث کې د کولمبیا پوهنتون د ویروس پیژندنې متخصص ډاکټر انجیلا راسموسن له الرژي او استوما شبکې څخه ایمونولوژیست پرووی پریک او د روغتیا نړیوال سازمان څېړونکي او په بیړنیو حالاتو کې د دغه سازمان ځواب ویونکي ډاکټر انا ماریا هونا راسره دي. په بحث کې له دغو درنو ګډونوالو مننه کوم. په پیل کې د بحث له ګډونوالو غواړو چې د لا پیژندګلوۍ په موخه خبرې راسره وکړي او په تیر یو کال کې د خپلو کارونو او هڅو په اړه راسره وغږیږي. ډاکټر راسموسن له تاسو پیل کوم. So I'm going to ask each of you first to introduce yourselves, tell us a bit about your work, and tell us particularly what your role has been this past year in the pandemic, and also what your role is now with regard to the effort to get out COVID vaccines. Dr. Rasmussen, I'll start with you. زه انجیلا راسموسن یم، د ویروس پیژندنې متخصصه او څېړونکې. زه نه یوازې د کورونا ویروس په اړه مطالعه او کارونه کوم، بلکې خلکو ته په دې برخه کې د عامه پوهاوی او معلوماتو رسولو دنده هم په غاړه لرم. فکر کوم چې په روان حساس حالت کې خلک د ساينس او د علمي بدلون په اړه معلوماتو ته ډېره اړتیا لري. که څه هم په دې اړه معلومات لا هم پوره روښانه نه دي، خو ولې خلک اړتیا لري څو وپوهیږي چې څه روان دي. زه هر ورځ د کورونا ویروس په اړه معلومات راغونډوم او بیا یې خبریالانو ته سپارم. د کورونا ویروس د واکسین په تولید کې کومه ونډه نه لرم، خو ویلی شم چې دغه واکسین به روان بحران ته د پای ټکه کېږدي. زه اوس مهال یوازې دومره کوم چې هر ورځ د کورونا ویروس د واکسین په اړه تازه معلومات لاس ته راوړم او بیا یې له رسنیو سره شریکوم ترڅو خلک د کورونا ویروس د واکسین په اړه عامه پوهاوی ولري چې بیا یو وخت دوی وکولی شي دغه واکسین لاس ته راوړي او استعمال یې کړي. ځکه کورونا ویروس اوس مهال د نړۍ ګڼو وګړیو لپاره په یوه سرخوږی بدل شوی. یوه خبره باید دا هم وکړم چې په دې برخه کې نه یوازې خلکو ته معلومات رسول اړمن دي، بلکې په دغه هم باید پوه شو چې څومره خلکو ته د کورونا ویروس واکسین رسیدلی او څومره خلک ورته لاسرسی لري. Because a pandemic by definition is a global crisis, not a national one. And so it's really important that people are not only on top of the science that underlies the vaccines, but also making sure that we can get them out there to everybody who needs them. ډاکټر پریک، له تاسو هم اورم چې څومره هڅې مو کړې او د کورونا ویروس واکسین په اړه هم راته وایاست. ډاکټر پرووی پریکم د الرژي متخصصه او ایمونولوژیست. زه د نیویارک پوهنتون د لنګون روغتیايي مرکز د استرازانکا او فایزر واکسینونو د ازموینې برخې کارکونکي. په ټوله کې زه د واکسینو د جوړولو او ازموینو په اړه یو ځانګړی نظر لرم، خو بیا هم ویلی شم چې د کورونا ویروس پر مهال زه د هغه څه مسؤل وم څو خلکو ته معلومه کړم چې کوم معلومات رښتیا دي او کوم درواغ،
او دغه دنده مې په ټولنیزو رسنیو کې هم وه څو ټول معلومات تر سر لاندې ونیسم. یادونه کوم چې دغه کار لا هم کوم ځکه موږ نه یوازې له کرونا وایروس سره مخ یو بلکې دا هم یو ستونزه ده چې د دغه ناروغي په اړه لا هم غیر علمي او ناسم معلومات خپرېږي چې باید مخه یې ونیول شي ځکه دغه نادرست معلومات کولی شي د خلکو ژوند له سختو کړاوونو سره مخ کړي. نو په ټوله کې ویلی شم چې له واکسین سره خوا کې باید خلکو ته په دې برخه کې سم او علمي عامه پوهاوی ورکړی شي او بیا دوی ته د کرونا وایرس د واکسین د ورکړې مسله تر بحث لاندې ونیول شي. زما بله دنده له سیمه ییزو ارګانونو سره د واکسین په عملي کولو کې ده. Especially given the amount of politicization that we're seeing with the vaccine rollout. So currently, besides the clinical trials and kind of the public outreach that I've been doing, I've also been working, locally with various governments to help them improve the rollout as well. ډېره زیاته مننه. اوس له ډاکټر رسترپو غواړم چې د روغتیا نړیوال سازمان د کارونو د واکسینو او د دوی د اندېښنو په تړاو سره وغږیږو. Dr. Restrepo, and please excuse me if I am pronouncing your name incorrectly, and we'd like to hear a bit about, from the WHO perspective, what this coming vaccination campaign looks like and what your concerns are about the vaccination program. انا ماریا هناو ریسټیپو د روغتیا نړیوال سازمان د ایمرجنسي واحد مسؤله یم. زه غواړم 3 اړخونه تر بحث لاندې ونیسم. د کرونا ویروس د واکسین په اړه له ځان سره ښه خبرونه لرم او په دې اړه هڅې لا هم روانې دي خو بیا هم تر اوسه ډېری واکسینونه تر ازموینو لاندې دي او د لاسته راوړلو هڅې هم کیږي. بله برخه د واکسین تر واک لاندې راوستل دي چې په دې اړه هم کارونه روان دي او بیا دغه واکسین پر خلکو عملي کول هم یو بل مهم کار دی چې خلکو ته پر وخت ورسیږي. هغه څه چې موږ د اپیدیمولوژي ویروس پر مهال زده کړل ډېر مهم دي لکه ویروسونه څنګه له یو وګړي څخه بل ته ځي او بیا د دا ډول ویروسونو مخه څنګه نیولی شو. نو په دې ټولو کې مهم اړخ دا دی چې خلک څنګه د عامه پوهاوي معلومات لاسته راوړي او بیا یې څنګه پر ځان عملي کوي. باید وایم چې موږ له سختو ستونزو سره مخ یو. دا ستونزه په ټوله کې یوه نړیواله ستونزه ده که څه هم ګڼ دولتونه په دې هڅه کې دي چې د کرونا ویروس پر ضد واکسین جوړ کړي یا د دغه ویروس مخه ونیسي خو په دې ټولو هڅو کې بیا هم د خلکو له مرستې سترګې نشو پټولی ځکه خلک هم د کرونا ویروس په مهارولو کې مهم رول لوبوي. So yes, it's true the vaccines will come and help to protect us. Yes, it's true governments are taking measures to reduce the transmission of the virus, but the citizens, the people can do so much more, and perhaps it's important that now we underline the role of individuals and communities in controlling this virus. له ټولو مننه کوم. اوس راځو دې ته چې د دغه واکسین په هغه علمي اړخ باندې باید خبرې وکړو چې ولې د دغه واکسینونو بېلابېلې بڼې شته. په پیل کې ډاکټر راسموسن ورپسې به ډاکټر پریک خبرې واورو. څو خلک په دې اړه پوه شي چې تر شا یې علمي څېړنې څه دي. Announced their data just in the past 24 hours. That's tricky because we have a few things to talk about. So I'm going to go first to Dr. Rasmussen and then to Dr. Parikh, since you were involved in the trials, and see if there's anything that you can say that our listeners who are mostly not scientists need particularly to know about the science of these vaccines. Dr. Rasmussen first, please. ډیر ښه. زه غواړم د کرونا ویروس په اړه د جوړ شویو واکسینونو په اړتیا او د دغه بېلابېلو بڼو باندې یو لنډ نظر ورکړم. د مارینا واکسین چې د RNA په نوم هم راتلی شي د یوه ځانګړي پروتین اسپیک پروتین یا یو ډول ځانګړي پروتینونو له جملې دي او ډیر کله ورته انټیجن هم وایي شي. دا یو ډول پروتینی واکسین دی چې کله بدن ته داخليږي نو مخامخ ورسره بدن خپل عکس العمل ښیي چې له دې عمله دغه واکسین له نورو واکسینونو یو ځان ته تعریف پیدا کوي. په ورته مهال کې د وایرل ویکټور واکسینونه هم شته چې د جانسون شرکت لخوا جوړ شوي او جانسون بیا د استرازینکا آکسفورد له ډولونو څخه یو واکسین دی چې دا بیا د یو بل ډول ویروس یعنی د ادنو ویروس په اړه کار کوي او دا واکسین بیا د انسان له بدن سره یو بل ډول عکس العمل ښیي. یو بل واکسین هم شته دا نیوا واکس پر نوم چې دا بیا ځان ته ځانګړنې لري لکه بدن ته مرستندویه ماده ور انتقالوي یا که ووایو د ادوجوانت
د انسان بدن ته رسوي. خو په ټولو کې ویلی شم چې دغه ټول واکسینونه د کرونا ویروس پر وړاندې یو ډول د مبارزې هدف لري. اوس راځم دې ته چې ولې بیلابیل واکسینونه شته. اصلي خبره دا ده چې په ځینو ځایونو کې چې کوم واکسین ښه پایله ورکړې، همدغه واکسین بیا بل ځای هغه شان ښه پایله نه لرله. د یادونې وړ ده چې وړاندې مو د کومو واکسینونو یادونه وکړه، هر یو یې په خپل ځای کې د کرونا ویروس پر وړاندې ډېرې ښې پایلې ورکړې دي. یوه مسله چې باید روښانه کړم هغه دا ده چې د کرونا ویروس ټول واکسینونه باید په یوه مناسب ساړه یا یخ ځای کې وساتل شي څو خراب نشي. خو دا چاره ډیره سخته ده ځکه د امریکا په څیر هیوادونو کې دا ډول اسانتیاوې نشته. نو په دریمه نړۍ کې به یې له کومه کوئ؟ تاسو پوهیږئ چې د واکسین ویشل، عملي کول او یا یې ساتل ډیر ستونزمن کار دی. یوه مهمه خبره چې باید اشاره ورته وکړم هغه دا چې د جانسون شرکت واکسینونه وایرل ویکټور تر نورو یو ښه ځانګړنه بیا دا لري چې بیله یخچالونو هم ساتل کیږي. د دې واکسین عملي کول بیا تر نورو ځکه اسانه دي چې ډیرو امکاناتو ته اړتیا نه لري. د مثال په ډول د وروسته پاتې هیوادونو یوه لویه ستونزه دا ده چې دوی پرمختللي امکانات نه لري. نو ویلی شو چې دا ډول هیوادونو ته وایرل ویکټور واکسین تر ټولو مناسب واکسین کېدای شي. د نیوو واکس واکسین د وایرل ویکټور په خلاف یو څو دوز اخیستل کیږي چې دغه واکسین بیا د هپاتیت بی ویروسونو پر وړاندې ښه مقاومت کوي. پورتنی ټول واکسینونه که له ځانه سره ستونزه لري خو د ډیرو ستونزو لپاره بیا د حل لاره هم لري. او یا که ووایو چې د کرونا ویروس پر وړاندې تر اوسه ښه ثابت شوي هم دي. د جانسون واکسین په اړه یو ځل بیا وایم که څه هم تر اوسه یې اغیزو پایلې پوره نه دي راغلي خو ولې بیا هم په ډیرو ځایونو کې پایلې ډیرې ښې وي. ډاکټر پریک په دې اړه تاسو څه نظر لرئ په داسې حال کې چې تاسو د دوه مختلفو واکسینو په جوړولو کې ښکېل یاست؟ Anything you can share about your thoughts about the comparative science of these formulas or how they behaved in the trials or just what your experience was? په سر کې له ډاکټر راسموسن ډیره مننه کوم چې په دې برخه کې خو خبرو ته اشاره وکړي. زه چې یوه ایموټولوژي او الرجي متخصص یم غواړم له همدې لارې ستاسو پوښتنو ته ځواب ووایم. د ټولو انسانانو بدني یا رواني ځانګړنې سره توپیر کوي. نو ویلی شو چې همدا ډول د دوی په بدن باندې هم د واکسین اغیزې یو شان نه وي. زما تجربه ښیي چې استرازانکا او فایزر واکسینونه هم په ډیرو کسانو ښه لګېدلي وو. یا که ووایي چې د دوی پر بدن کوم بد اغیز نه و کړی. بل لور ته که د انفلونزا واکسین په اړه ووایو دا هم د بحث وړ مسله ده ځکه دغه واکسین تر 40 نیولې بیا تر 50 سلنې پورې ښې پایلې لرلې. نو ویلی شو چې دا هم یو اغیزناک واکسین دی. د ځینو مسایلو په اړه وړاندې ډاکټر راسموسن خبرې وکړې چې د واکسینونو په عملي کولو کې کومې ستونزې دي. خو بیا هم د ځینو ستونزو د هواري په موخه باید کار وشي. د واکسین له عملي کولو سره خوا کې دا خبره هم روښانه کول پکار دي چې ځینې واکسینونه که په اسانه عملي کیږي خو بیا دغه واکسینونو جوړول ډیر وخت او سرمایې ته اړتیا لري. مثلا که استرازانکا واکسین عملي کول موږ ته ستونزمن ښکاري خو دا خبره هم باید هیره نه کړو چې دغه واکسین جوړول بیا ډیر اسانه او ارزان بیه تمامیږي. په کرونا وایرس کې اوس د نویو بڼو خبره هم ډیره د بحث وړ ده. خو که چیرې نوې بڼې زیاتیږي ښایي ټولو بڼو ته یو ډول واکسین کار ونه کړي. نو بیا دلته بیلابیل واکسینونه ممکن ډیر ښه تمام شي. Hospitalizations. It makes you less ill if you do happen to contract the influenza virus. And so that's why it's very important, especially in certain areas of the world, as Dr. Rasmussen mentioned, who may not have access to these deep sub-zero freezers. The cost is also key. You know, AstraZeneca is much easier and cheaper to produce in mass compared with some of these mRNA vaccines. And, you know, as these new variants are emerging, it's also great to have different options so that
That way we can test which vaccines may be efficacious versus different variants as they emerge. The mRNA platforms, the nice thing about them is they're relatively easy to update and tweak compared with some of the other ones. So it's great to have different technologies. We need to get to that herd immunity standpoint, where close to 75 to 80% of the population is vaccinated. And currently with only mRNA technology vaccines, we don't have enough doses. So we need these other options for various reasons, whether it be patient tolerability. As we learn more about these vaccines, there might be certain people with certain medical problems where certain vaccines are more efficacious. Again, similar to influenza, how we have different formulations. So for all of these reasons, I think it's exciting that we're seeing new technologies and we're seeing that they're working. Because, back in May when we started this journey, we didn't even know if any of these vaccines would be efficacious or would work. So I think it's an exciting time for the global scientific community in general. ډېر زیاته مننه ډاکټر سرپو. په دې اړه غواړم ستاسو نظر هم واخلم چې وروسته پاتې هیوادونه څنګه کولی شي څو دغه بېلابېلو واکسینونو ته لاسرسی پیدا کړي. Different storage requirements and dosage requirements, what that's going to mean for rolling out a vaccination campaign across the world, particularly in low and middle income countries and underserved areas. له تاسو ډېره مننه. درې ټکي دي چې باید یادونه یې وکړو. اول موږ ټول ژمنه کړې چې واکسین به د نړۍ هر ګوټ ته رسوو. که څه هم لا پکې بریالي شوي نه یو، خو هڅې مو روانې دي. دویم، موږ به د نړۍ له هیوادونو سره په اړیکه کې اوسو څو دوی موږ ته ډاډ راکړي چې دوی ته واکسین رسیدلی او په دې کې هغه هیوادونه هم راځي چې دوی له اقتصادي ستونزو سره مخ دي. دریم، ټول وګړي باید پوه شي چې تر واکسین وروسته هم له ځان سره پام وکړي، لکه ټولنیز واټن ساتل، ماسک کارول او ګڼې هغه چارې باید عملي کړي چې دوی له کرونا ویروس ژغورلی شي. Without internet on the scenes that we have today, that we vaccinated 350,000 people with Ebola vaccine in the eastern part of DRC, where civil war and etc., and maintain that vaccine between -60 and -80 degrees. That we have an immunization program that reaches almost 9 out of 10 people who should be vaccinated. So collectively as humankind, we have a lot on our hand that we can build on. The second part of it is that WHO is working with the countries to ensure that they are prepared for the deployment of vaccines. I must say, coming from the Southern Hemisphere, that the countries in the Southern Hemisphere, luckily in this occasion, have more long-term experience in conducting mass campaigns. So some of the things that are being established for the first time in some of the industrialized countries occur every year as a miracle, to vaccinate everybody under 5 years of age for polio, or we have vaccinated everybody under 15 years of age for measles elimination, or everybody under 39 years of age for rubella and measles control efforts. So I am not saying this will not be a challenge. It will be a challenge, a considerable challenge, but luckily the countries in the Southern Hemisphere that lack some of the infrastructure have some of the experience in conducting and reaching out in these mass campaigns. And we are working with clear established criteria with our partners and looking at the preparedness of these countries and helping them to prepare for that. And the third point that I want to mention is that while we talk about the beauty of vaccines, since this is a conversation for members of the press and journalists, it is very important that we do not overemphasize the role that vaccines will play in controlling this disease, because it is quite trendy and very sexy to speak about vaccines and to throw around numbers of vaccine efficacy. But for the common person who is listening, this person may get the wrong message that he or she cannot do anything until the vaccine reaches their arms, but they can do a lot today. We can talk to them about social distancing, about wearing masks, about protecting themselves and their families. And we should not deviate that message. It's very important, particularly when we haven't fulfilled our obligation globally of having fair and equitable access to vaccines. لتاسې مننه. یو پوښتنه چې له موږ سره اوریدونکو شریکه کړې هغه دا چې د کرونا ویروس نوې بڼو څومره د واکسین په جوړولو کې ننګونې یا ستونزې رامنځته کړې دي. ډاکټر راسموسن، په دې اړه که تاسو راته وایاست.
many decades. It has been the centerpiece of the polio campaign and the measles campaign. There's wisdom there in the global South that I think the industrialized West could benefit from in this largest vaccination campaign, possibly in world history. I want to turn to the question of which we're getting a number of questions from the watching audience about how the emerging variants of the coronavirus may challenge the vaccination campaign. I think, Dr. Rasmussen, I'll go back to you to start with to see if there's anything you can say, again, maybe another little short course about what people need to know about these emerging variants. یو څه چې ټول وګړي باید پرې پوه شي هغه دا دی چې د کرونا ویروس له پیلېدو سره دا ویره وه چې بېلابېلې بڼې به په کې شتون ولري ځکه ټول ویروسونه دا ځانګړنې لري. د کرونا ویروس هم له ځان سره 3 برخې لري لکه بریتانیوي ویروس B117 او د جنوبي افریقا ویروس B1351 او برازیلي چې P1 دی. نو ویلی شو چې په دې ټولو ویروسونو کې د سرایت یا د خپرېدلو سرعت هم له یو او بل لوړ دی. په ټولو کې ویلی شو چې د کرونا ویروس په اړه که د بېلابېلو بڼو ویره شته خو دا خبره هم د یادولو وړ ده چې د واکسینونو شرکتونه هم د مسلې ته پام کوي او بیا مخ پر وړاندې ځي. د مثال په ډول مدرنا، فایزر او نیواواکس واکسین شرکتونه ویلي چې دوی داسې کارونه تر لاس لاندې لري چې کولی شي د کرونا ویروس هرې نوې بڼې ته ځواب ووایي. خو دا کار هم یوې آزموینې او هڅې ته اړتیا لري. په دې وروستیو کې داسې خبرونه راغلي چې د افریقایي ویروس پیښې کمې شوې یا د کمیدو په حال کې دي. خو دا په دې معنا نشوه چې دا ویروس ختم شوی بلکې په اړه یې باید جدي هڅې وشي. خلکو ته باید عامه پوهاوی ورکړل شي څو له واکسین وروسته هم ځینې تګلارې عملي کړي څو د ویروس پر وړاندې مبارزه وکړي یا د دا ډول ویروسونو مخه ونیول شي. Generated by vaccines or natural infection to bind the spike protein and neutralize it or render it non-infectious. So there is concern that the vaccines that we have now, which were developed against previously circulating variants, won't work as well in terms of generating neutralizing antibody responses against these variants. And that does seem to be the case to a certain degree, based not only on in vitro experiments or experiments in the lab that were done by Moderna and Pfizer with serum or the liquid component of blood from vaccinated individuals using the B1351 variant, but also data now from the clinical trials conducted by Novavax and Johnson & Johnson that may suggest some reduced efficacy in South Africa, where the B1351 variant is widely circulating. So that is a matter of concern, but I think that people should also realize that the manufacturers have heeded this warning. And to me, that's very encouraging news. So they've all announced plans, or at least Pfizer, Moderna, and Novavax have all announced plans to begin developing boosters that would be reformulated to target these variants. And so the idea there would be that you can get your full vaccine regimen, whatever vaccine that is, and then you can go back and get a booster that will elicit antibodies against these particular variants, and that should theoretically boost efficacy. Now, we are still in early days, and while it's great that plans have been announced to evaluate that, you know, there is a longer regulatory process in which those boosters will have to be tested. We'll have to make sure that they are actually providing a benefit. And then, of course, they'll have to be manufactured. But the good news is, even though there does seem to be some reduced efficacy with the B1351 variant, it's not completely abrogated. So the vaccines still work. They just don't necessarily work as well, but they do provide still a significant protective benefit to people who are getting them. So people should still, when they can, get the vaccine. And I can't agree with Dr. Hanau Restrepo's perspective enough that right now we are not able to get the vaccines out to everybody. To prevent these variants from becoming
more capable of evading immunity initiated by the vaccine, we do need to be encouraging everybody to really double down on the non-pharmaceutical interventions that can also drastically reduce transmission, because a virus can't develop new, better variants if it can't replicate. And the only way to keep it from replicating is to cut transmission. So we really should be encouraging people not only to get vaccinated once the vaccines are accessible to them, which is obviously a high priority, but we need to be encouraging people to take steps to keep themselves safe and reduce their own exposure risk now. ډاکټر پریک څنګه چې تاسو په کلینیک کې د واکسین ازموینه کې داخل یې غواړم پوه شم چې 2 واکسین کافي نه دي او تقویت کوونکي هم باید واخیستل شي. دا څومره تاسو په نظر د علمي او هم د ټولنې اړخ نه معقول راځي او د خلکو غبرګون بچوي؟ Periodically, what that looks like from your perspective, does it feel a reasonable thing to do, not just scientifically, but socially, I guess? And how do you think the community that you're working in would react? بالکل معقول دی. ټولنیز اړخ ته پر خبرې وکړو، موږ شاهد یو چې خلک په ډیر شوق سره د داسې یو څه په لټه کې دي. خلک منی او حاضر دي چې هغه ترلاسه کړي، او که علمي او ایموتولوژیکي اړخ ته وګورو، موږ ضرورت لرو هغه څه چې د قوي کوونکي په نوم وای bridge us over. But I think what it will look like is with even our current clinical trials that are going now, it will be amended so that there will be another arm in which we can start supplementing that 3rd dose to people who've already been vaccinated. Or there may be a whole new study design created with that 3-dose regimen or 2-dose regimen in the instance for Johnson & Johnson. But I think that the current community is looking for that. Interestingly enough, with as much vaccine hesitancy as we have, we've also been seeing people, desperate to get it, especially with some of the areas in the US where the rollout has left much to be desired. We're still getting a lot of requests to enroll in these trials for just a shot, no pun intended, at getting the real vaccine dosage. All of our participants who were in the trials have now been offered the real vaccine had they been given the placebo earlier, and many have been calling, anxiously to get it. So I think, from a social standpoint, people are accepting and willing, and I think from a immunologic scientific standpoint, we do need to test these things, because as these variants emerge, we need to make sure we're well equipped to take care of them. Especially in the US, unfortunately, many of our hospital systems are already at breaking points, similar to what New York saw early on in the pandemic. Now we're seeing the same thing in Los Angeles and Arizona and in Texas. So again, those death rates are going to keep going right back up unless we have ways and tools to get around it. And that includes the vaccine, that includes all the mitigation measures as well. I know we've been now recommending even double masking. Dr. Anthony Fauci has been recommending that as well because of the easy spreadability of the new variants and the contagious nature of them. له خبرونه مو ګټه واخیسته، مننه، ژوندي اوسئ. له ډاکټر سره په غواړم د کرونا ویروس نه د مخنیوي په برخه کې د اقداماتو په دوام په دې رابطه خبرې وکړي. ظاهرا هیوادونه د پرمختګ ترڅنګ د واکسین رسیدو ته انتظار وي چې باید یوې اوږدې مودې لپاره د شرایطو کې ژوند وکړي. Social distancing, masking, being conservative out in public. It seems to me we are asking a lot of the developing countries to live with those conditions longer while they wait for vaccine. Do you have any thoughts about that? غواړم بیا هم څو ټکو ته اشاره وکړم. اول د هغو مرضونو پیژندنې او نحوه کې هم چې همګیر وي. موږ هر ورځ نوي شیان زده کوو، اختراع کوو. هغه څه چې د تیر کال په ډسمبر کې او یا یو هفته مخکې موږ نه پوهېدو، اوس پوهېږو. څه چې مهم دی هغه دا دی چې خبرنګاران او مسؤلین اطلاع رسونه نه باید د هغو مرضونو او د هغه نوي ډول په اړه مهمې جوړي. څه چې مهم دی هغه دا دی چې خبرنګاران او مسؤلین باید په اطلاع رسونه کې بیړه وکړي او د هغو مرضونو په اړه خلکو ته معلومات ورکړي چې هغه جانبي عواید
عوارض ډیر دي او دغه په اړه اطلاع رسونه ډیره مهمه ده، بلکې د دې موضوع په اړه مسؤلانه اطلاع رسونه دا ډیر ستر مسؤلیت دی. موږ ټول باید خلکو پر وړاندې صادقانه چلند ولرو او ورته ووایو چې داسې یو څه شته، اما دغه کنټرول سیستم او میکانیزم هم شته دی. دوهمه مسله د کنټرول ډیری طریقې د اقداماتو تطبیق لپاره شته. مهمه ده چې د اوازو خبرولو په ځای کې دقیق اطلاع رسونه وشي او دا نه باید یوازې مشکلاتو په اړه وي، بلکې د ویروس پر وړاندې د اقداماتو کنټرول په وسایلو کې هم خلکو ته باید عامه پوهاوی ورکړل شي. او بل اخر موږ باید اخلاقی مسؤلیت ادا کړو او هغه دا چې هر د ټولنې هر وګړی باید واکسین ته لاسرسی پیدا کړي. Better identification. We are working in a coordinated fashion to evaluate the implications for other control measures, including the vaccine. So I want to emphasize on that because it's very interesting to go through the rabbit hole of the number of the headline and lose the perspective. We need to be honest with people, but we need to explain to the people that we have it, that there is a system working to address that new challenge every time, rather than to put it like, oh, now this is the end of the story. That's the first thing. The second is the question about the control measures. We recognize, and you have heard our Director General many times talk about the reality of people who earn their food they eat every day. And if they don't work, if they don't go out, probably they will not eat. That's a reality in many countries. In the country where I come from, for example, it's a harsh reality. So yes, we are asking a lot from people, but this is also why we need to communicate. And we were discussing with some colleagues, there are social networks. For example, in a part of my country, there is no social security like in the United States. People who go out of job have no social security. So what they do is they put a red flag if they lack food, and a green one if they want to contribute food, and volunteers go around moving the food between places. There are tremendous examples of positive community support for the implementation of the control measures by the state and by the communities itself that we should talk about, rather than the latest brouhaha on the new number if it's 25 or 27. And I don't want you to feel that we don't want to discuss the challenges. They should be discussed, but also the other means. In some of the Asian countries, they are able to control the disease better because at the community level, when there is a case, the community provides support to the family of this case so the person can isolate and they don't go starving because they help to identify the contacts and facilitate that the contacts are in isolation. So it is not a political factor, but everybody helping to ensure the virus stops there. And we have a big opportunity through the press and the social media to also highlight these stories as positive stories, as ways to have interruption of the transmission by means. And yes, this is all true, but we need to continue to work and be vocal about when are we going to have and fulfill our moral obligation, as Dr. Tedros says, of ensuring every person at risk in this planet have access to the vaccines. So I, as a person from the South, find very difficult when scientists try to discuss 200 hours what happens in the United States and only that. It is very important because every person in the planet has value that we should use the same number of hours or more to discuss how to protect people in other parts of the world. Everybody has a life that has an equal value, and we should reflect that in our actions, in the press, in the social media, and in our public health recommendations. بل پوښتنه چې د پنل لیدونکو هم پوښتلې و د دې په رابطه چې د واکسینو جوړول د هغې عرضه او لاسرسي په ټوله نړۍ کې به په څه ډول کیږي تاسو په دې اړه باندې څه نظر لرئ all of which address the question of whether vaccine supply can be scaled up to a truly global need, and the questions have to do with the questions have to do with both whether vaccine production can be nationalized, what it will take to
increase production of vaccine, and also what the significance is of vaccine formulas that are being produced outside North America and Western Europe, for instance, the Russian vaccine and the Chinese vaccine. These are very broad questions. I don't really know to whom I should address this. Dr. Restrepo, would you like to begin? Yes, I will. مننه درې ډاډمنې لارې چې خلک باید هغه ته لاسرسی ولري او واکسین پرې ترلاسه کړي. ډاډمنې ډاډ ترلاسه کړي چې کافي ډوزه واکسین شتون لري او ټول د واکسین ډولونه یې بل دي چې په نظر کې ونیول شي د کوم ځای ساخت یو یا د کوم هیواد کې جوړ شوی دی چیرته جوړ شوی دی باید هغه پکې شامل شي هغه هیوادونه باید لاسرسی ورته ولري. دویم دا چې لازمه ده چې نور واکسینونه هم وکتل شي دغه په اړه څېړنه وشي او همدارنګه دغه په اړه معلومات تر خلکو ورسیږي او ممکن وروسته لازموینې دا ثابت شي او همدارنګه د واکسینونو لپاره د سړو خونو درلودل دا ډیر مهم دي چې واکسینونه باید هلته وساتل شي او دا ډیره ضروري او اساسي خبره ده چې عامه روغتیا په برخه کې باید د مسلې ته پام وشي هم د مختلفو عمر لرونکو افراد لپاره مناسب وي. درېمه خبره د اپیډیمیولوژیکي اطلاعاتو رسونې په برخه کې د استفادې په ټولو برخو او ځایونو کې د افرادو پیژندلو کې کومک چې کوي خطر سره باید هغه مخ نشي یعنی په دې اړه خلکو ته پوهاوی ورکړي ترڅو وکولای شو چې د ویروس د انتقال مخه ونیول شي. په د دغه خبرو په دوام کې غواړم دا هم وایم چې خلک باید واکسین باندې بسنه ونه کړي بلکې نور اقدامونه چې هغه د ماسک کارول دي ټولنیز واټن مراعاتول دي او داسې نور دي هغه ته هم باید پام وکړي او هغه کنټرول کړي او پاملرنه ورته ډیره وي. It's misleading. Everything will end when we put in a concert of measures, control measures that will stop the transmission. So if I can contribute to stop the transmission in my neighborhood, in the tower building where I live, in the village where I live, I am already contributing as much as the vaccine developer. And this is what people should be convinced of, that it's a very difficult circumstance. And as I say, I cannot speak as a person from the South. I speak with my family and I hear of the hardships of millions of people in my country and elsewhere. And this is what motivates us and many others to continue to work. But we need to transmit this information. If we focus only on talking about this vaccine has 95 and this 85, and I have a long debate about that, obnoxious, because it has to be debated, but there has to be a point where you move into what it means for the control of the disease. How can we ensure that when I have symptoms, I can go and test myself so that I can self-isolate if I am sick? How can I give the encouragement to all the people who were my contacts to self-isolate so the virus doesn't spread in my family or my community? And what kind of social network support I can get from the state or from my community to be able to implement these measures? It's really very important, very hard, but it's critical. If we don't do that, it's going to be very difficult to get out. We need to do it and we can do it. I am, as an epidemiologist and as a person that has worked 40 years in public health, convinced we can beat the virus, but we need to work together. That's for sure. غواړم د هغې موضوع په اړه باندې بحث وکړم چې د لیدونکو او هغه چې د پوهاوي ورکولو مسؤلیت په غاړه باندې لري د هغوی لپاره خورا اهمیت لرونکی ده چې د کرونا ویروس په اړه باندې تر اوسه چې دغه ناسم اطلاعات خپرېږي یا د واکسین په اړه باندې دی غواړم په دې برخه کې د ساینسدانانو لخوا د موضوعات ځواب شي چې څومره ناسم معلومات کرونا د واکسین په اړه باندې خپرېږي او په دې برخه کې دوی تر اوسه پورې کوم اقدامات ترسره کړي دي. ډاکټر موسن اول له تاسو پوښتم. فکر کوم چې یو سات مخکې مو د دې موضوع په اړه خبرې کړې وې موږ داسې خبرې اورېدلې وې چې ټول د واکسین پر ضد دي او خلک منع کوي. په تازه ترین موردو کې کله چې د واکسین فایده یعنی نیو واکس اعلان شو نو د خلکو په منځ کې ګونګوسي پیدا شوې چې ګواکې دا واکسین کم فایده لري.
نسبت د مدرونا او فایزر واکسینونو ته همداسې نور ناسم اطلاعات سره مخ یو. له شروع نه تر اوسه ګمراه کوونکي اطلاعات سره مخ شوي یو. د دې واکسین په اړه چې ټول خبرې د دې واکسین په ضد دي او بې باوري د خلکو په منځ کې را پیدا شوي. یو له شکونو دا و چې د دې واکسین mRNA د دې سبب ګرځي چې دا افراد د ډي د تغییر لامل کیږي چې دا ناممکنه ده. هغه شکونه او ناسم خبرونه چې د ټولنې په حق کې کوي دا دي چې کله شک د خلکو په منځ کې خپور شي او د بې باورۍ سبب ګرځي د واکسین په اړه، نو خلک په اسانه نور په علمي ټولنه باندې باور نه کوي او ساينس دانان نشي کولای خلک باوري کړي چې هغه څه چې اوریدلي سم نه دي او علمي اړخ نه لري. اما د مبارزې لاره دا ده چې موږ نه یوازې دا چې باید د دې اطلاعاتو په لمنځه وړلو کې کوشش وکړو، بلکې د خلکو تشویشونو ته غوږ کېږدو او هغې ته ځواب ووایو. Genetic material will somehow modify your DNA. It's impossible for an mRNA vaccine to do that, but that has gained traction. And because often the people who are deliberately spreading misinformation, in other words, disinformation, are doing that in circles where they are more likely to be believed, where they have credibility, they are able to get these ideas circulating in people's minds, and they really spread themselves almost like a virus, so that you have people who are not part of these really die-hard opposed to vaccination communities repeating these talking points because they heard them through the grapevine from a source that eventually they thought was credible. And when people are talking about it with their communities, with their friends and neighbors, they're not necessarily hearing about it from scientists. And scientists, I'll be the first scientist to say, are not always great at communicating about this. We think that we can come in and say, oh, that's not true, here's the data. And oftentimes people don't respond to that. That is not addressing people's actual concerns. That is not helping to educate them on why that is wrong. And that's also not helping them understand that this is disinformation in a larger context. And I think that this is something that we all need to be pushing back on pretty regularly in terms of not just correcting things that are factually untrue, but also listening to people and hearing what their concerns are and understanding better why this misinformation is taking root and spreading within these communities. We shouldn't be shaming people for spreading misinformation because, oh, that's not true, that's fake news, whatever. We should be really listening to people's concerns and taking them seriously, whether they're factually true or not. And then we should respond to those equally seriously, taking those concerns to heart. I think that we could do well by listening to what those concerns actually are, and that's going to make big strides in the long run in terms of combating this misinformation and disinformation that's flying around. ډاکټر پریک غواړم تاسو سترګو لیدلې تجربې د هغه مریضانو پر رابطه چې اندېښنې لري او تاسو ته مراجعه کوي او یا هغه کسان چې د واکسین په ازمایښتو کې ګډون کوي پوښم او د چې څنګه سم معلومات موږ خلکو ته رسولای شو. Either from trial participants or from the allergy and immunology patients whom you see all the time about what their concerns are about the vaccine and where the doors are through which you can transmit more accurate information. هغه مریضان چې ما ته راځي خپل اندېښنې هم را سره شریکوي. اغلی ډاکټر راسموسن هم ځینو ټکو ته د ډیني په اړه اشارې درلودې. دغسې ټکي او موارد په رښتیا هم شکونه زیاتوي او یو شک دا هم ده چې په خلکو کې خور شوی چې دغه واکسین خلک عقیموي. د ایموټولوژیکي اړخ نه هم اندېښنې وایي چې ګواکې که خلک واکسین وکړي نو په الرژۍ اخته کېږي چې دا خبره ناسمه ده. زه فکر کوم چې خبریالان کولی شي د دې راز ناسمو اطلاعاتو په له منځه وړلو کې همکاري وکړي او هغه څه چې له رسنیو او خبریالانو غواړم دا ده چې په خپل سرلیک او عنوانونو کې له دقت نه کار واخلي او د نویری او غلط اطلاعاتو په نشر کې مرسته ونه کړي. همدارنګه د اطلاع رسونې ټولنې نه غواړم چې ډیره توجه د واقعیتونو په خپرولو وکړي، نه د احساساتي او غوغا جوړونکو مسایلو په خپرولو کې.
that are very scary, right? But then when you actually read the article, many times the content has nothing to do with the headline. But to the layperson, they may see the headline and say, oh my God, all of these allergic reactions are occurring. I can't take the vaccine. Something terrible will happen to me. But then if you actually look into it, it's actually very, very rare. And many of what had been labeled as allergic reactions in these rollouts, when we looked deeper, only 10% actually met the criteria for an anaphylactic or an allergic reaction. So that obviously has been a big concern amongst the patients I treat, because every single person has some sort of allergy that I take care of. And when I sit down with them and I say, you know, actually in our trials, we included people just like you and they did fine. You know, there's millions of people with very, very severe allergies who have received this vaccine and had no problem. You know, that's reassuring. But then when they see the headline, I don't blame them, a sense of panic occurs. So I think this is really where we do need journalist help. You know, the one-on-one conversations are so helpful, but, you know, there's only so many hours in the day. And, you know, between the three of us on this panel, we can't speak one-on-one to everybody to reassure every single person. So what I ask, at least of the media and the journalistic community, is have the headlines actually reflect what your expert is saying, because it's even happened to me that what I've actually said was completely taken out of context when it ended up in print. And that is concerning because you're missing the full picture. And given health disparities, as you mentioned, that's a huge problem all over the world, but especially in New York City, you know, so because we've had certain zip codes and certain areas of our city that have had almost 3 times the death rate from COVID-19, the complication rate from COVID-19, and much of it is all due to these disparities. So in this vaccine rollout, which has left much to be desired, I think, you know, nationally, but even within our local governments, you know, those disparities have to be addressed. There needs to be 24/7 access, the same way it's needed for testing, for isolation procedures, but for vaccines too, to have that rollout going around 24/7. And I couldn't agree more that, you know, we can't only focus on the US. We can't only focus on the big cities there, because, you know, the United Nations Foundation has a great line where they say, an outbreak anywhere is an outbreak everywhere. You know, if we don't look out for our neighbors globally, there's no way we'll get this under control. We can't have that tunnel vision and only look to the US or only look to New York City to control such a contagious and virulent outbreak. But yeah, the disinformation and misinformation is everywhere. And majority of it is not true. And I think outside of the one-on-one conversations, which I think are the most effective in my personal experience, we really need the help of the journalists and the media community to help, you know, put proper attention on what the actual facts are versus the sensationalism. There were so many headlines about, you know, a handful of allergic reactions, but not about the millions of who with allergies that received the vaccine with no issue, or any of the, you know, coverage on women of childbearing age that were in the clinical trials. Actually, some of them are pregnant now. So it clearly does not cause infertility. I'm of childbearing age. I plan to hopefully start a family, yet I've had both of my doses. So, you know, these are the things that need to be amplified, and we ask for your help in that. د اخري پوښتنې په توګه دا چې د خبريالانو یا هغه څوک چې په دې برخه کې کار کوي څنګه کولای شي چې غلط او داسې اطلاعات چې په هغه باندې شک وي لدې سره مبارزه وکړي. موږ څنګه کولای شو چې دا چې د غلطو اطلاعاتو د خبرولو سره مبارزه وکړو، کوم کارونه په مخ کې نیولای شو؟ ډاکټر جسپول تاسو یو both in this webinar and on YouTube are residents of the Global South themselves, and many of them are journalists. So what would your lessons or your requests particularly be for the core of journalists in the Global South as they push information out to their communities over the next year? بیا هم له ټولو مننه. زه خبریالانو ته څو پیغامونه لرم. کله چې یو کمیټه یا یو پلاوی د واکسین د ګټه اخیستنې لپاره وړاندې کیږي، ټول اړخونه باید وڅېړي، د هغه واکسین په اړه خلکو ته معلومات ورکړي او همدارنګه ځینې لارښوونې چې هغه په روغتیایي برخه کې او نور دي هغه باید تر خلکو ورسوي. هر کس باید تصمیم ونیسي چې واکسین وکړي او مثال واکسین ورته ورکړل شي. باید دا کار تر سره کړي. د واکسین ګټې او عیبونه دا باید ارزیابي شي، هغه وکتل
شي تر خلکو ورسول شي او بیا تصمیم د هغه په اړه ونیول شي. دا ټول دقیق اطلاع رسونې له لارې کیږي، یعنی که چیرته دقیق اطلاع رسونه وي نو موږ کولی شو په اسانۍ دغه څه ترسره کړو. ټول باید کوښښ وکړو، هڅه وکړو چې په دې برخه کې تر خلکو معلومات ورسوو، په دې برخه کې اضافي معلومات خلکو ته ورکړو. همدارنګه خبریالان دا دنده ده چې دغه مسؤلیت باید په ښه ډول سرته ورسوي او د کره سرچینو پر اساس باندې تر خلکو معلومات ورسوي، هغه خلکو ته خبره کړي. همدارنګه دغه ډاډ باید ترلاسه شي چې په دې اړه کوم ناسم څه نشته دي. موږ باید دا تاکید کوو او دا زموږ مسؤلیت دی. ټولو ته باید اطلاع رسونه وشي او مسؤلانه ډول هغه مسؤلیت ادا شي. I should do the same. I should evaluate what are the benefits and what are the risks for the vaccines and assess as an individual if the benefits outweighs the risk for me as a person, for my family, for my community. And to achieve that, to ensure that each person can actually do that, then we should all work together to transmit information that is reliable, that is based on data, and that can be challenged and verified. And I think this is the main thing I will ask the journalists is when we come out with recommendations from WHO, everybody says, what is the data that WHO used to issue that recommendation? Show us the data. Which is the expert panel that issued that recommendation? Are they independent? When we issue warnings of misinformation to people, when journalists duplicate and transmit this, they don't ask these questions to the person who is issuing this. They don't ask them, what is the data that you have, that your claim is a valid claim? It's just your opinion, or what is the information? Can it be verified? Can it be used? So I think it is very important that as journalists, as communicators, we always check our sources. You always do when you are talking about politics. Why don't you do it when you talk about science? Why don't you do it when you are raising issues that make influence the decision of a person somewhere and known to you of not receiving a vaccine and maybe dying? You see, I think this is a question of responsibility. Therefore, my final comment for everybody, and I do a plea as a woman, as an epidemiologist, as a member of the WHO, is please be responsible with the information you transmit. Please verify your sources. Please be ensured that if we challenge you, you cannot just say that somebody told you in a chat group, but actually there is data, reliable evidence, and no conspiracy theories behind each of your statements. غواړم د ټولو همکارانو پیام په پنل کې ولرم. اول له ډاکټر پریک او بیا له ډاکټر راسموسن اورو. Listening in just 1 minute each. Dr. Parikh, I'll go to you first because you, I think, have unique insight into sort of neighborhood networks of information and disinformation. What are your thoughts? زما پیام هغه د چې مخکې نورو همکارانو ورته اشاره وکړي. هغه څه چې غواړم زه پرې تاکید وکړم دا د چې خبریالان د رپورټ د عنوانونو په انتخاب کې له ډېر دقت نه کار واخلي او کارپوهانو سره په دې برخه کې مشورې وکړي ترڅو سم پیغام په سم ډول خلکو ته ورسوي. دا د خبریالانو لپاره په خاصه توګه په هغه ټولنو کې چې د خلکو پوهه او معلومات کم او په ټیټه سطح کې وي او یوازې د هډلاین لوستلو باندې بسنه کوي. دا یو له مهمو پیغامونو څخه دی چې زه خپل ژورنالیستو همکارانو ته لرم. That would probably be the biggest point that I would make, that the whole piece, if you can work with the experts, I think you would get the message across much more effectively and accurately. Dr. Rasmussen, tasu wai. Turn to you last because I know you've been talking to journalists a lot this past year. I know you've spoken to me several times and I'm very grateful for that. You've seen how journalism works. What are your pearls for what journalists should do going forward as they cover vaccination? زما پیغام خبرنگاران ته دا ده چې سم او دقیق منابع ولټوي او زیاتره له کارپوهانو نظر واخلي که څه هم نظریات مختلف وي. Like if somebody asks me what is going on with this epidemiological model,
I'm going to say I have no idea because I'm not an epidemiologist. I'm a virologist. And responsible experts will actually do that. I have seen a lot of people quoted who have no expertise whatsoever in infectious diseases and epidemiology, talking about all kinds of things like treatments, vaccines, criticizing WHO policies. All of those things are really, really harmful. So if a journalist is going to cover a story like that, something that has a major public health implications and that people are very, very interested in, I just implore them to fact check their sources and make sure that they're talking to people with the appropriate expertise to comment. It's fine to have differing opinions. It's fine to interview experts who disagree with each other, but just make sure they're qualified to actually do so. د ټولو غړو چې وخت راکړ او خپل معلومات موږ سره شریک کړل مننه کوم. مطمئن یم چې ټول خبرنګاران او مخاطبین چې موږ سره ول یو څه ګټه به ترلاسه کړي وي او خپل فکرونه او علم به ورسره زیات کړي وي. له ټولو مننه. څو دقیقې وروسته دریم پنل د واکسین په ویشنه کې د لوجستیکو مشکلاتو په اړه شروع کوو. In just a couple of minutes to spend an hour on the immense challenges of the logistics of delivering the COVID vaccines. Thank you. یو ځل بیا مې سلامونه ومنئ. له تاسو هر یو مننه چې په خپرونه کې مو راسره ګډون کړی. زه ملوري تنوري د تګزاس پوهنتون او د امریکا جنوبي او شمالي برخو د نایټ ورځپاڼې مرستیاله یم. تاسو درنو اوریدونکو ته باید یادونه وکړم چې ویبینار خپرونه همداسې به تاسو د یوټیوب له لارې په ژوندۍ بڼه په انګلیسي، هسپانوي، پرتګالي، فرانسوي او عربي ژبو کې اوریدلای شئ.
د تخنیکی ستونزو پر مهال کولای شئ چې د زوم اپلیکیشن ته سر ورښکاره کړئ او د همدې لارې زموږ د یوټیوب ادرس ترلاسه کړئ. زموږ وروستی او دریم پنل به څو شیبو کې پیل شي. په دې پنل کې به د واکسین په توضیح کې د لوجستیکي ستونزو په اړه بحث ولرو. د خپل همکار میرن څخه غوښتنه کوم چې د پنل میلمانه تاسو ته درو پیژني. Audience questions. We have a lot coming in from around the world, which is great. So please go ahead and continue to share those with us, and we'll be doing our best to address those. So we're now going to begin our third and final panel, where we will be examining the logistical challenges of vaccine distribution internationally, including socioeconomic challenges. And we've got a stellar lineup of experts with us today. So I would now like to turn the conversation over to our moderator, Maren McKenna, who will introduce these panelists. ستاسو ټولو ته سحر په خیر وي. زمرن مک خبریاله او د انساني سلامت د مطالعاتو د مرکز ارشد غړي له امریکایي له عمري پوهنتون څخه او په خپل روستي او دریم پنل کې بعد واکسینو د توزیع په وخت کې د لوجستیکي ستونزو په اړه زموږ د باز په اړه خبري ولرو. زموږ د باز غړي هر یو د نیویارک پوهنتون استاد خغلی سکاټ رایټسن د واکسینونو یا د AIM د انجمن رئیس کیلر هنان د نړۍ د سلامت او سیاستونو د ریاست معاون ښاغلی جایش موشود او د نړیوال سازمان د واکسیناسیونو او بیولوژیکي برخې مسؤل کایزر کایسرن اوبراین دی. له تاسو ټولو مننه کوم چې په دې بحث کې مو برخه واخیسته. مهرباني وکړئ لومړی مو خپل ځانونه راوپېژنئ او دا ووایئ چې په خپل عادي ژوند کې څه کوئ او د دې وژونکي وبا یعنې کرونا ویروس په تړاو په ځانګړې توګه د واکسین د توزیع او لوجستیک په برخه کې اوس تاسو څه کوئ. Tracking data regarding vaccine distribution and attitudes toward vaccination, and Catherine O'Brien of Johns Hopkins University and the World Health Organization. Thank you all so much for joining us. We really, really appreciate it, and I know our extended global audience does as well. So I'm going to begin by asking each of you to introduce yourselves, tell us what you do in normal times, if there are such things, what you've been doing with regard to the pandemic, and especially if you are working on anything now regarding vaccine distribution or logistics. And Scott, I'll start with you. له تاسو هم مننه چې په دې مهم بحث کې مو د ګډون بلنه راکړه. زه سکاټ راډزن یم، د نیویارک د عامې روغتیا په ښاري پوهنتون کې استاد یم او له 2 کالو راهیسې د روغتیایي اړیکو په نړیوال ژورنال کې کار کوم. موږ اوس د هڅونې په نوم یو ګروپ کې کار کوو چې یو نړیوال کالج دی او پکې د کرونا وایرس د نوي واکسین په اړه معلومات ورکوو. په دې ګروپ کې له موږ سره هایډي لارسن هم یو ځای دی چې د واکسینونو د نړیوال اعتبار په برخه کې یو غوره متخصص دی. موږ په دې ګروپ کې هڅه کوو چې نړۍ د واکسین د شبکې په اړه پوه شي او د واکسینو د نړیوال اعتبار د زیاتولو په ځانګړې توګه د کرونا وایرس د واکسین پر وړاندې شته ننګونې رابرسېره کړو. له بدمرغه موږ ولیدل چې دا د نړۍ د ټول نفوس له 10 سلنې څخه تر 10 سلنې پورې د واکسین له کولو څخه ډډه کوي او 40 سلنه خلک بیا د دې واکسینو په اړه لا هم شک لري. موږ په دې برخه باندې کار کوو ترڅو په دې اړه خبرې اترې وکړو او داسې شرایط مو برابر کړي چې واکسینونو ته د خلکو د تشویق لپاره پوهاوی ورکړو څو خلک په دې پوه شي چې واکسین څه شی دی او څه ډول کار کوي او د دوی لپاره دا اسانه کړو چې د واکسینو کولو ته زړه ښه کړي او په پای کې لکه څنګه چې واکسین له 3 پیړیو راهیسې کېږي څنګه موږ وکولی شو خلک په دې قانع کړو چې تر اوږدې مودې پورې د واکسینو کول ومني او ځانونه واکسین کړي. موږ اوس باید خلکو ته په دې اړه د کره شواهدو په بنسټ معلومات ورکړو چې واکسین وکړي. مارین بیا هم له تاسو مننه کوم چې په دې بحث کې مو د ګډون وخت راکړ سو په دې اړه وغږیږم. Long-term acceptance and uptake, as vaccines have been around for 3 centuries, we now have to inform the people well enough with the right evidence base and science to get the vaccination. So, thank you, Maren, today. I'm hoping to have an opportunity to talk, 1, about Convince, 2, I'm happy to talk about the journal, and then 3, there's a whole business partners to Convince that has a global workplace challenge that I think we all can aspire of working throughout all sectors of society. لتاسو هم مننه خغلی سکاټ. اوس به خغلی جاش ته ورکړو که مهرباني وکړئ و خپل ځان راوپېژنئ او دا ووایئ چې څه کار. مننه کوم. زه جاش میشود یم د
کایزر کورنۍ بنسټ کې د روغتیا د نړیوالې پالیسۍ اسوسییټ ډایریکټر. مننه له تاسو او د باس له ټولو ګډونوالو څخه. زه به تاسو ته د دې بنسټ په اړه معلومات درکړم. دا یو غیر سیاسي غیر دولتي سازمان دی چې د امریکا په متحده ایالاتو کې د مهمو روغتیایي پالیسیو او موضوعاتو په اړه معلومات، تحلیل او ارقام وړاندې کوي. زه د نړیوالې روغتیا په ګروپ کې کار کوم او د میکروبي ناروغیو اپیډیمولوژیست او صحي ډاکټر یم او د امریکا په متحده ایالاتو کې د روغتیایي پالیسیو د شننې دنده پر غاړه لرم. لکه څنګه چې په اوس وخت کې د کرونا ویروس یوه مهمه موضوع ده او زموږ کار په دې برخه کې متفاوت دی، موږ د دولت مهالویش تعقیب کړی او دا چې د کرونا واکسین په برخه کې په کومو خلکو باندې ټینګار کیږي او د کرونا واکسین د ویش لپاره د توکمیز مساوات په برخه کې کار کوو. موږ د کرونا ویروس د واکسینو په اړه د عامو امریکایانو رای اخیستې او د کرونا واکسین د څارنې په نوم مو یوه پروژه برابر کړې چې پکې د دې واکسینو په اړه د خلکو د نظر په اړه تازه معلومات وړاندې کوو. په پای کې به ووایم چې د کایزر بنسټ د کایزر روغتیایي خبرونو په نوم یو بل بهرنی خبري سازمان نظارت کوي چې د واکسینو په ګډون د روغتیایي پالیسیو اړوندو موضوعاتو په اړه خبرونه او راپورونه خپروي. همدا ډول زه د جان هاپکینز په پوهنتون کې د نړیوالې روغتیا په برخه کې تدریس هم کوم. نو له تاسو نه مننه کوم او زما د خوښۍ خبره ده چې په دې آنلاین بحث کې له تاسو سره شته یم. Called Kaiser Health News. It's editorially independent from the organization, but they provide media stories of all kinds on health policy issues, including on vaccines. So I should just say my other hat is as a professor, and I teach public health and global health at Johns Hopkins University as well. So it's a pleasure to be here and happy to talk more about vaccines for the rest of the session here. لتاسو هم مننه ښاغلی میشود. اوس به میرمن حنان ته ورکړو که مهرباني وکړئ د خپل ځان په اړه معلومات ورکړئ. سلامونه تاسو ټولو ته. زه کلیر حنان د امریکا متحده ایالاتو د معافیت د ټولنې مدیره یم. زه د خیریه ټولنې غړی یم چې د هیواد په بیلابیلو برخو کې کار کوي او د معافیت د پروګرامونو مدیریت په غاړه لرم. موږ په عادي وختونو کې له یو بل سره په ګډه په دې کار کوو چې څنګه د ماشومانو ورځنی معافیت لوړ کړو او اوس مهال د انفلونزا د واکسین او د ماشومانو لپاره د واکسین د پروګرامونو لپاره د 3 کتابونو په اړه خبرې کوو. زه او زما ټیم په ښوونځیو کې د شرایطو د وضع کولو په اړه غوره تجربې له یو بل سره شریکوو ترڅو د دې ډاټ ترلاسه شي چې خلک واکسین وکړي او د ناروغۍ څخه خوندیتوب ومومي. موږ د کرونا ویروس د واکسین د پیلولو لپاره پلان جوړ کړی او د هغه د پلي کولو په حال کې یو. موږ یوه کمیټه جوړه کړې ترڅو په دې اړه د شته ننګونو په اړه خبرې وکړي او تر لاسه شوي تجربې او غوره کړنې سره شریک کړي. له تاسو او ټولو ژورنالستانو څخه مننه کوم چې په دې برخه کې له موږ سره خبرې کوي او موږ ته مو په دې بحث کې د ګډون بلنه راکړې ده. What's going on, especially at this time when they can't stay on top of everything that's happening. So those are the kinds of things we do. And I actually did not have really any kind of interaction with the media before this year. And I have to say that I'm just so appreciative of the journalists that have worked with us and really listened and taken the time to get stories correct. And, I appreciate that. And I'm so glad to be here today. لتاسو هم مننه کوم. په پای کې راځو میرمن اوبرنت که مهرباني وکړئ ځان مو راوپېژنئ او دا وایي چې د کرونا وبا او د هغې د واکسینو په برخه کې کوم کارونه کوي. سلام ټولو ته، سهار مو په خیر. زما نوم کاترین اوبراین دی او د روغتیا نړیوال سازمان معافیت واکسین د برخې مشر یم او له جنیوا څخه مې له تاسو سره په بحث کې ګډون کړی دی. تاسو د کرونا د وبا په اړه وپوښتل. البته زما رول د دې نړیوالې وبا په برخه کې ډېر څرګند دی. په ځانګړې توګه زموږ رول دا دی چې د واکسینو د کارولو د څرنګوالي لپاره پالیسیانې جوړې کړو او د دې واکسینو د مناسبې او مساوي توزیع مسؤلیت په غاړه لرو. او په دې برخه کې د روغتیا نړیوال سازمان د واکسینو د سازمانونو سره همکاري لري او دا د واکسینو د تدارک او د هغې د مناسب او مساوي ویش د ترکیب یو نړیوال میکانیزم دی. د کوواکس په مرکز کې د نړۍ 190 هیوادونو غړیتوب لري
چې د نړۍ د نفوس په 100 کې 90% جوړوي. همدا ډول موږ د روغتیا په نړیوال سازمان کې د واکسینو د خوندیتوب د څارنې دنده لرو او د واکسینو د خوندیتوب په اړه لازم نورمونه او لارښوونې وړاندې کوو. په ورته وخت کې موږ په ټولو هیوادونو او په ځانګړې توګه په کم یا متوسط عاید لرونکو هیوادونو کې د واکسینو د پیلولو او خلکو ته د ورکولو مسؤلیت په غاړه لرو او د یونیسف سره یو ځای په دې برخه کې ګډه نړیواله همکاري لرو. په پای کې موږ د واکسینو د دوزونو په اړه راټول شوي ارقام د واکسینو ترلاسه شوي تولید او پالیسیانو تر څارنې لاندې نیسو او د واکسینو د ورکولو او تطبیق لپاره د روزنې په برخه کې له هیوادونو سره عملی همکاري کوو. Monitoring safety of vaccines and setting norms and guidance around how to monitor safety and supporting all countries in the safety programs that they have for monitoring vaccines. We also have the program in WHO for either pre-qualifying vaccines or what we call emergency use listing of vaccines. This is the equivalent of a regulatory process. We are not regulators, but we support the regulatory process in all countries by reviewing along with a national regulator, the evidence on efficacy, safety, and quality of manufacturing. And when WHO puts its brand on or its mark on a product as having achieved emergency use listing, it indicates that we've reviewed in detail all of the data on those three elements and can verify the quality and that it meets the highest international standards. We're also responsible for country readiness and rollout of vaccines, especially supporting low-income and low-middle-income countries, but frankly, all countries around the world. So we, along with UNICEF, have been coordinating the global partnership, which consists of hundreds of people who are working on the support to countries for readiness and rollout of the vaccines. And then finally on research prioritization and research support, as well as data monitoring of the doses of vaccine and the vaccine coverage, as well as the policies and the products that are being regulated and authorized for use in countries. So we cover the gamut from the very, very upstream side of support all the way to actual operational support to countries for training and the specific rollout of vaccines. له تاسو ټولو مننه کوم چې په دې بحث کې مو ګډون وکړ. د دې پنل په اوږدو کې به موږ په دوو عمده موضوعاتو باندې خبرې کوو. لومړی د کرونا ویروس د واکسین د توزیع په وړاندې شته ننګونې او دویم پر واکسینو د پوهېدو د څرنګوالي ننګونې. زه غواړم لومړی د واکسینو د توزیع په اړه خبرې وکړم او غواړم لومړی د میرمن کلیر هانان پیل کړم چې تاسو اداره په امریکا کې د واکسینو د پیلولو او توزیع په اړه څه وایي. Of the vaccine. So I want to talk about distribution first. And I'm going to turn first to Claire Hannon, because while the rest of the world might think of the United States as a great political power and a place that is very affluent, in fact, our vaccine rollout has been quite challenged. And one reason for that is because of the unique political structure of the United States, in which it's the 50 state governments plus territories and districts that are each managing their own vaccination distribution. So Claire, could you talk for a few minutes about what you are hearing from your organization's members about what vaccination rollout looks like across the United States and what hiccups to distribution and receipt they have perceived? ډیر ښه. په امریکا متحده ایالاتو کې د واکسینونو د پیل پر وړاندې تر ټولو ستره ننګونه د دولت په مالی مرسته د واکسینونو ویش دی او موږ غواړو دا خصوصي سکتور ته ورکړو ترڅو په خلکو یې وویشي. د دې ستونزې د حل لپاره موږ په دې وروستیو کې ښې کړنې ترسره کړي چې په هر ایالت کې په زرګونو خصوصي توزیع کوونکي د دې کار لپاره نوم لیکنه کړې ده. په دې برخه کې د واکسین توزیع کوونکو ته روزنه ورکوو او دوی ته لارښوونه کوو څو واکسین په سمه توګه توزیع کړي. اوس د واکسین د تطبیق لړۍ په څو مرحلو کې ترسره کیږي. په لومړۍ مرحله کې روغتیايي مرکزونو کارکونکي واکسین کیږي او په دویمه مرحله کې به په ټولو ایالتونو کې
له 15% څخه زیات ټول روغتیايي کارکونکي واکسین شي. د یادونې وړ ده چې د دې پروسې خصوصي کول ډېر ستونزمن دي. په دې برخه کې اوس د پام وړ بدلون راغلی دی. د ټولو ایالتونو په لویه روغتونونو کې د دې واکسین د ساتلو لپاره خوندي ساتنځایونه جوړ شوي دي او د واکسین د عرضې نشتون لا هم یوه لویه ستونزه ده. هر ایالت ته په خپل اندازه واکسین ځانګړي شوي. په دې برخه کې د معلوماتو شریکول چټک شوي او خلک به په دې وپوهیږي چې څه وخت او څنګه به دوی ته واکسین ورکړل شي. لا هم ډېرې ستونزې شته خو موږ هیله لرو چې په راتلونکي کې به دا ستونزې له منځه لاړې شي. You know, while this is good for getting healthcare workers vaccinated where they work, it was not necessarily the most efficient thing. It's very difficult to prioritize that way. And many of these hospitals took the inventory, you know, they viewed it as their inventory. They were staggering their employees. We didn't have efficiency. So as we've moved into phase 1B, a lot of adjustments have been made, and many states are setting up more large scale, centralized, high throughput clinics where they can really manage the inventory. They can vaccinate, they can schedule around the clock. We still have this very real challenge of not having supply to meet this phase 1B demand, such a large group. And so many states, you know, are grappling with that. So that's where we are. I mean, I think that allocations, as they get more steady, communication hopefully will improve, that will trickle down. So people will understand better, you know, when and how they will get the vaccine. But yeah, we have no shortage of challenges. I think we've done some things very well. Hopefully we'll get better as we move along. مدنه تاسو له معلوماتو څخه ډاکټر اوبراین اوس تاسو ته راګرځم په نورو هیوادونو په ځانګړې توګه په کم عاید لرونکو هیوادونو کې د واکسینو د توزیع په برخه کې اندېښنې کومې دي؟ The start of the webinar, but I happen to live in the city of Atlanta, about 2 miles from the Centers for Disease Control and Prevention, and their vaccine is being given to people of a certain age. I think it's at 265 in my state, but you could drive less than an hour away and not be able to get the vaccine unless you were 75 and older. And those kind of differences in distribution prioritization are happening all across the United States. It seems to me sort of a small version of what the rest of the world, the sort of decisions that are going to have to be made. So Dr. O'Brien, let me turn to you. What do the distribution challenges look like from your perspective for the rest of the world, particularly for the global south, low and middle income countries? How's prioritization going to work? How's supply going to work? What are the things you're most concerned about? لومړی ننګونه د واکسینو د عرضې په برخه کې ده. د کوواکس مرکز د دې لپاره جوړ شوی د څو د نړۍ د نفوذ 10% د کرونا د واکسینو تر پوښښ لاندې راولي. که څه هم موږ ډېر توقعات لرل او موږ ولیدل چې هر ورځ ځینې تولید شوي واکسین تر روغتیايي ازمایښتونو لاندې و چې خوشبختانه ځینو یې مثبته نتیجه ورکړې ده. هر ورځ موږ یو نوی تولید وینو او دا د ټولې نړۍ لپاره تر ټولو ښه خبره دی. همدا ډول د واکسینو د مناسب او مساوي ویش په برخه کې موږ ولیدل چې زیات شمېر هیوادونو دوه اړخیزې معاملې وکړې او موږ ولیدل چې په ډیرو هیوادونو کې د واکسینو ویش غیر عادلانه و. د کوواکس مرکز په روغتیايي مرکزونو کې او د مرکز 190 غړو هیوادونو ته تلونکي کسانو ته د واکسینو ویش پیل کړی او په دې برخه کې زموږ له ټولو هیوادونو غوښتنه کړې څو د واکسینو هغه دوزونه چې په واک کې لري د مرکز ته ورکړي څو د دې مرکز له لارې په مساوي توګه نورو اړمنو هیوادونو ته توزیع شي. بل ستونزه د عرضې کولو لارې چارې دي او هیوادونه باید د واکسینو د ساتنې یخچالونه باید پراخ ولري او لوی وي څو میلیونونه دوزه واکسین پکې ځای او خوندي وساتل شي. د دې ستونزې یو بل اړخ دا دی چې کوم خلکو ته او په کوم ځای کې باید لومړی واکسین وشي او د دې لپاره موږ پلان جوړ کړی. خو زه فکر کوم چې په امریکا متحده ایالاتو کې ښایي د یو ننګونه وي چې د کوم عمر لرونکو خلکو ته واکسین وشي څه ډول مشخص شي او څنګه په دې پوه شي چې دوی د واکسینو لپاره په شرایطو برابر دي، څنګه دوی مراجعه وکړي او کوم روغتیايي مرکز ته ورشي. دا ټولې هغه ستونزې او ننګونې دي چې ما یادونه وکړه. البته زیاتې ستونزې شته خو دا تر ټولو لویې او عامې ستونزې دي. Across countries around the world. The COVAX facility is just about to start to distribute the vaccines that are in the facility.
those will go to the countries, the 190 countries, depending on, some countries chose certain vaccines or not, but they will start to roll out. So one of the biggest concerns is that we do have a large number of high-income countries that committed to a large number of doses of vaccine. In fact, more doses of vaccine than there are people in their country. So we're really encouraging countries that are in that situation to now share their doses in real time with the COVAX facility so that those can be redistributed in a fair way to countries that are only procuring their vaccines through the COVAX facility. So that's one issue that we're seeing is, is the world really walking the walk and not just talking the talk on equitable, fair allocation? And the reason that's so important is that we are not getting out of this pandemic one country at a time. And we've seen that's not just a sort of moral question or ethics question. It's really about the epidemiology. It's about the science, and it's also about the economics. And we know that that's true. The variants are moving around the world as we have variants that are potentially going to be less effective. The vaccines may be less effective against those variants. All of these things, we are in an interconnected world, and we're not going to beat this thing if we are going at it one country at a time. From an actual so that's from a distribution perspective. From an in-country deployment perspective, I think some of the big issues that we're seeing, we're working very carefully and closely with a large number of countries. The areas that countries are struggling with are, first of all, on the cold chain and the supply channels of vaccine. If we're trying to take billions of doses of vaccine on top of the immunization program that we already have, regardless of whether you need special freezers for ultra cold chain, for example, for the Pfizer vaccine, or if you just need a regular freezer, it still means that cold chain needs to expand to some degree at least. So that's one area that countries are struggling with. And a second area that they're struggling with is identifying who will be the priority populations, and not just in theory who they'll be, but actually figuring out where those people are. And so that really special planning that has to take place. And I think we've heard even in the US, this has been a challenge of, what is the cutoff of age? How do you find those people? How do they know that they're eligible? How do they actually make an appointment, or where is the clinic taking place? So these really micro planning logistics of having enough places and having enough healthcare workers that can actually give the vaccines in the scale and speed that we're really intending to. So those are some of the challenges, and I'm sure there are plenty others, but those are some of the ones I would highlight. مننه تاسو له معلوماتو څخه. مخکې له دې چې د واکسینو د لوجستیک په وړاندې ننګونو تر وګرځم، غواړم له ښاغلي سکاټ څخه وپوښتم چې د واکسینو په اړه د خلکو د پوهاوي او د معلوماتو د شریکولو په برخه کې ستونزې او اندېښنې کومې دي. These messages of prioritization and vaccine nationalism and potential self-dealing. So I'm going to ask both Scott and Josh to talk about the data that they have been seeing. Scott, I think I'll start with you. What do you think some of the challenges are in this very this incredibly complex environment of communicating around communicating trust in vaccines and trust in this process of rolling the vaccines out? Sure. زما په نظر دا یو لویه ستونزه ده، ځکه موږ په دې اړه فکر کوو چې څه ډول دا موضوع له خلکو سره شریکه کړو او دوی پرې باور وکړي، شفافیت ولري او د دوی لپاره یو حقیقت وي. خلکو ته د پوهاوي د پیغامونو رسول او د هغې څرنګوالی یوه لویه ستونزه ده، او په دې برخه کې د ژورنالیستانو رول ډیر اغیزناک دی چې خلکو ته د ماسک اچولو، ټولنیز واټن مراعات کولو او نورو روغتیایي لارښوونو په اړه معلومات ورکړي. موږ په کارځایونو، کارکوونکو او ناروغانو ته د واکسینونو د ورکړې په لومړیتوب باندې تمرکز کوو او په دې باندې کار کوو چې خلک څه ډول معلوماتي سرچینو څخه روغتیایي معلومات ترلاسه کړي او څنګه کولی شي خپل پوهاوی زیات کړي. د واکسینونو کولو ته خلک وهڅوو او د واکسین
د ورکړې د لاسرسي وړ برخې نورې هم پیاوړې کړو او زما په اند دا ډېر مهم دی. همدا ډول موږ باید په ساده ژبه خلکو، ښوونځیو، کورنیو او والدینو ته معلومات وړاندې کړو او له خلکو سره د معلوماتو شریکول باید د مفاهمې د نوې بڼې په بنسټ وي. That, I think, is the big challenge, and the wherewithal that Kate just mentioned so well, that we need to do this in an equitable and fair way. So whilst we know what the issue is in terms of getting a vaccine to people and getting them to take the vaccine, the challenge I see, and particularly, I thank you again for this opportunity with journalists. The journalists and the media are probably the most important vector, I can use a scientific term, to get the information to people to make the appropriate decision, whether it's to wear a mask, whether it's for social distancing, whether it's to have prudent policy, both policy at schools, at communities, all the way up to big public policy and the big global policy that Kate's speaking about. So that's really what we've been focusing on. The other part I'll mention, which I think is a component that is often forgotten, is who we are connected to individually. Are we connected in our community? Are we connected in a faith-based group? Or most of us actually have a workplace. So we've begun to focus on the workplace and the employer, and that's why Business Partners to Convince has come forward with some key core principles that are based in trust, transparency, truth, and listening to people's needs, understanding the sentiment that they might have toward health in general, or knowledge they might have toward health or vaccines in general, how they can get the information from the local sources, but that are based in fact, so public health guidance, how we can promote the vaccine literacy, how we can encourage the uptake, advocate for the accessible part. And I think that's a big key that Kate was saying, and even as we heard earlier, the letters that we give, the letters, the variants, the terminology we use, we can confuse people. So we have to make it equitable both in information and in resources. And then finally, this engagement that includes schools, includes parents, it includes public health leaders at all levels. So I'm hopeful that while we're continue to have data, and the KFF, I know Josh is going to speak about that. Molly and Brody did a great presentation yesterday that we saw, the National Foundation for Infectious Disease and other groups that continue to talk about these issues. Data continues to point to the same problem at hand, and it's up to all of us to have creative, innovative communication that is not just the message, but is also the dosage. We need to have the message over and over again that is based in science and fact. And frankly, I'm concerned, even when we talk about the vaccine, and Kate well said there's potentially 5 vaccines that are by competent authorities approved. There will be more, and these are not mix and match. And we have to be really careful about even how we communicate on those issues too. So we'll come back to it, but I hope that answers the question and presages Josh's great work that KFF continues to do on surveying the American population. خغلی جو شاید واکسین کول پر وړاندې د خلکو د چلند توزیع او لوجستیک په اړه د تاسو سره کوم معلومات شته؟ During this whole past year about all kinds of aspects of the pandemic, is there data that you can share with us about attitudes toward vaccination or attitudes toward the distribution and logistics, the gaps regarding vaccine? په عمومي توګه په متحده ایالاتو او په ټوله نړۍ کې عمده موضوع د واکسینو د تولید د عرضې کموالی دی او په دې برخه کې شته تقاضا تر اوسه پورې پوره شوې نه ده. په لومړیو کې چې کله دا واکسین پیل شول ټول خلک ورته لیواله وو او په دې هڅه کې وو چې دا واکسین وکړي، خو اوس یوازې 33% وګړي واکسین نه خوښوي او یوازې د اړتیا په صورت کې به دا واکسین وکړي چې دا یو لوی توپیر او د معافیت په وړاندې یو لوی خطر دی. همدا ډول مذهبي اقلیتونه د واکسینو په اړه جلا نظرونه لري او فکر کوي چې دا واکسین نوی دي او له مخکې تثبیت شوي نه دي او د خوندیتوب او جانبي عوارضو په اړه لا هم شک لري. همدا ډول د امریکا په متحده ایالاتو کې د واکسینو ناعادلانه ویش یوه اندېښنه ده او زیاتره توکمیز اقلیتونه په ځانګړې توګه تورپوستي ورته لاسرسی نه لري. دا هغه څه دي چې دوامداره هڅو ته اړتیا لري او زه هیله لرم چې دا هڅې دوامداره وساتل شي او په دې برخه کې شته اندېښنې له منځه لاړې شي.
I'd say high levels of hesitancy about the vaccine in a theoretical context. But once we had information about how effective these vaccines were, once they actually started rolling out, what we've seen is actual increases across the board in all kinds of population groups in interest in getting the vaccine. Now, when you look at the data at the US overall, 33% of the US population still says that they will definitely not get the vaccine, or they will only do so if they are required to do for their work or for school. So that's a fairly large proportion of the US population. If that's true, we are dangerously close to that herd immunity level if we're unable to vaccinate 33% of the population. That it makes the public health effort that much more complicated. But I also think it's worth sort of understanding more beyond just the surface level. And so we looked at different population groups, of subgroups within the US population. Racial and ethnic minorities have different views of the vaccine than the white population. There's more hesitancy in general in these minority populations, and there are specific concerns that these vaccines, being new, being unproven before, that they are concerned about the safety of these vaccines, about side effects. And so those are the kinds of concerns within subgroups that it would be helpful to know more about within the local context of everyone who's out there in the seminar, in order to be able to address and create and craft those messages and communication efforts to address those things. So the other thing I wanted to say was that, the early indications are that in the US, one thing we had been concerned about is that there would be inequitable distribution of the vaccine. And at least from the limited data that we have in the early vaccine rollout, there's some red flags there in terms of access for racial and ethnic minorities, say, to vaccines. So when you compare the percent of, say, the Black population in many states to the percent of the burden of disease carried by the Black population in those states, there's quite a discrepancy there. So it requires active efforts that so far haven't been mounted to a great extent in the United States, but I hope and expect there to be more efforts to try and connect with different population groups and address their concerns along the lines that Scott and others were talking about. ستاسو له ځواب نه ډېره مننه. د دې آنلاین پروګرام د لیدونکو لخوا یو پوښتنه شوې چې د سیارو یا ګرځنده خلکو په اړه ده چې په لرو پرتو ځایونو کې ژوند کوي او تر ډېره بېوزله دي. څه ډول دې خلکو ته په مساوي توګه واکسین رسولی شو او دوی ته د اړمنو موضوعاتو په اړه څه ډول معلومات ورکولی شو؟ لومړی به دغه ډول خلکو ته د واکسینو د ویش او لوجستیک په اړه له میرمن کاترین نه وپوښتم. Porous, such as parts of South America, whether it's places like the southern border of the United States where people may live in Mexico and cross into the United States for work, or whether they are actually migrant populations, such as in sub-Saharan Africa moving north. How do we reach populations such as those with vaccine in an equitable manner? And also how, if people are not, if they are, if not exactly stateless, then on the move in some manner, how do we create data networks that communicate to them about what the most important things are that they need to know? And I think I'll go to Kate first with this question of how is our logistics and distribution going to be managed for more mobile populations? موږ له لسیزو راهیسې ګرځنده وګړو ته د واکسین کولو چاره پر مخ وړو. د کم او متوسط عاید لرونکو هیوادونو ننګونکو وګړو ته د واکسین کولو تجربه لري او په تیرو لسیزو کې موږ شاوخوا 100 ځلې په یادو هیوادونو کې دغه ډول خلکو ته واکسین کړی دي او په دې برخه کې کافي تجربه لرو. زموږ لپاره تر ټولو مهمه او اړینه خبره دا ده چې څو دغه ډول ټولنو مشران په ګوته کړو او له دوی سره ګډ کار وکړو چې دوی څه ته او کله ورته اړتیا لري. هیڅ ټولنه او هیڅ هیواد دا کار په یوازې توګه نشي کولی او په دې برخه کې د ځایي ټولنیزو سازمانونو همکاري اړینه ده او دوی کولی شي دغه واکسین دوی ته په ښه توګه وړاندې کړي. Than some of the high-income countries do. We've done actually hundreds of vaccine introductions in the past couple of decades. In low-income and low-middle-income countries. And so there's really a deep experience of this.
the way that mobile populations that are marginalized, certainly in fragile, vulnerable, conflict settings, these communities that are the least taken care of, the most vulnerable communities, what is so essential in assuring that we can get the services that they most need, and they are the most left out often for services, is to identify the leaders that are in those communities and to work really hand in glove with them for what it is they need, when they need it, and what comes along with it. When we come with interventions that are single interventions, it's not the most effective way of instilling the confidence. And so really coming with interventions that matter to the community, and they may include the vaccines that we are feeling are a priority, but they often have other priorities as well. And so when we bundle, when we integrate, when we come with something that those communities really want, that's when it's most effective. The second thing to say is that no one government, no one agency can do this alone. This is very much about the partnership of local community service organizations, local organizations that have the trust of the community, and of assuring that we have every partner, every community organization, every NGO that has the ability to deliver something that's helpful and putting their oar in the water and sort of being in the boat and rowing in the same direction. So it's really about partnership, it's about integration, and it's about local leadership and local planning. Those would be the three things that I would sort of focus on. په متحده ایالاتو کې د لرو پرتو سیمو اوسیدونکو لپاره چې ثبت شوي په کورونو کې وي او معلوماتي شبکو لخوا د معلوماتو ویشلو څه لاسرسی نه لري، د معلوماتو رسول ورته یو ستره ننګونه ده. د دې ځانګړو ننګونو د حل لپاره مو کوم اقدامات کړي؟ Could really learn from that this is not at all a question of information or vaccine flowing in just one way. Claire, I want to ask you this question of mobile or marginalized or difficult to reach populations. This is an important concern in the United States for people who are undocumented, for people who are unhoused, for people who may not be participating in sort of standard networks of information distribution. Do you have any thoughts from your members about approaching these particular challenges? مونږ په دې برخه کې کافي تجربه لرو. مستقیما دغه ټولنو ته ورځو او تر ټولو ښه خبره ده چې دا واکسین وړیا دی او هر څوک کولای شي دا واکسین وکړي، خو تر ټولو ستره اندېښنه د خلکو رضایت او باور ترلاسه کول دي او د دې ترڅنګ د واکسین د عرضې کموالی دی. دولت په دې برخه کې کار کوي ترڅو څه ډول دغه واکسین په مساوي ډول ټولو خلکو او دغه ډول ټولنې ته ورسیږي. د لرو پرتو ټولنو لپاره د دولت او عامه روغتیا لخوا په ګډه ځینې ځانګړې سرچینې بیلې شوې دي او موږ په دې هیله یو چې د واکسینونو عرضه زیاته شي او ټول خلکو ته په مساوي توګه ورسیږي. You know, there are no strings attached to who can get it. There are no residency strings. There are no citizenship strings. But at the same time, it's going to be quite challenging to convince people of that and to have that trust built. And also right now, you know, where we are, the limited supply is really pressuring the governors, and we see politics getting involved in where the vaccine is going or who is accessible to. And so this rush to be efficient and to look good that we're getting vaccine into arms, you know, we can't allow that to lose sight of equity. So, you know, I think it's making the vaccine accessible, it's getting it to these communities, and it's also, you know, building the trust and the engagement and listening in these communities now. Some of that is going on. We some resources have been devoted to that recently with states and public health, and there's a number of resources being provided into community organizations for this. But you know, hopefully the supply will reach a point where we can focus more on that and not just on this efficiency and, you know, trying to get a percentage of doses into arms within a certain amount of time.
because that really takes away from these efforts to ensure equity. So I hope things will, we'll really be able to focus on that and use these resources with communities to build that trust. مننه غواړم بیرته ښاغلی جوش ته راوګرځم تر څو موږ ته د واکسینو د توزیع په اړه د ناسم معلوماتو د ستونزې او د دې ستونزې د حل په اړه خبرې وکړي. It is really obsessing all the people who have been covering this, and certainly everyone who's on our live stream right now, which is the problem of combating mis and disinformation. And as the vaccine rolls out irregularly across the globe, rumor is getting in front of it. And so I would really like to hear if you have any particular wisdom about what our largely journalist audience should be doing as they tackle this problem of mis and disinformation, specifically with regard to vaccine distribution. Josh, can you start us off? زه غواړم دا ووایم چې عام خلک باید په دې وپوهیږي چې د واکسینو د خپرو شوو پیغامونو په اړه له دقت نه کار واخلي او دولت باید د ناسمو معلوماتو په وړاندې د مبارزې په برخه کې کوټلي ګامونه پورته کړي. په امریکا متحده ایالاتونو کې د واکسینو په تړاو د معلوماتو شریکولو برخې په تیر کې ډېرې ستونزې لرلې، خو په اوس وخت کې دا ستونزې حل شوي او تر ډېرې په وړاندې مبارزه شوې ده. په دې اړه به نور معلومات ښاغلی سکاټ درکړي. What are the bottom line points that the public needs to know about this vaccine, and are there authoritative voices at, in the US, at the federal, at the state, at the local level that are mirroring those messages, and are the communication channels to get that message to the people who need to hear it out there. There's a whole another question about sort of the online and social media aspect to misinformation, disinformation that requires perhaps some more active measures, whether it's on the part of the government or other organizations, to actively combat the efforts to frame the vaccine in certain ways that aren't based in reality, or to have some kind of ulterior motive about the vaccines that you need to actively combat. So there's multiple arms here. And speaking from the US perspective, I think the communications piece around the vaccine and has suffered in the past year, but I think we're trying to right that, and with more active efforts on the federal government. And now that we're expanding eligibility to more and more of the population, it becomes even more important to have those messages to combat the misinformation and disinformation that's out there. So I'll stop there and let Scott take over and others. ښاغلی سکاټ، په تیرو څو ورځو کې موږ د ځینو هیوادونو لخوا د واکسین په اړه ځینې ناسم معلومات ولیدل. د دې ستونزې د حل لپاره په نړیواله کچه مبارزې ته اړتیا ده. ستاسو په اند د ناسمو معلوماتو په وړاندې مبارزه څومره لویه ستونزه ده؟ More attractive in the global marketplace than others. So this is not obviously just well-intentioned people bringing what they've heard to their local networks. This is internationally organized, and it seems it would require some sort of internationally organized effort to combat. So what are your thoughts about how to make the combating of mis and disinformation as big as the problem itself? تر ډیره په دې برخه کې ځینې حقیقي اندېښنې شته چې ځینې خلک په دې معلوماتو باور کوي او ځینې بیا د دې خلاف دي او دا باید له منځه لاړ شي. موږ له دولتي چارواکو څخه غوښتنه کوو چې د معلوماتي سرچینو په برخه کې د کرونا وایرس د خبرونو یوه اداره رامنځته کړي چې سم او کره معلومات وړاندې کړي. موږ د شواهدو په بنسټ معلومات لرو او د دې معلوماتو په شتون سره ناسم معلومات ننګولی شو او موږ همداراز کولی شو رسنۍ او د رسنۍ کارکوونکي دې ته وهڅوو څو د کرونا وایرس په اړه پوهاوی زیات کړي. زما په نظر د دې لپاره عامه او خصوصي مشارکت ته خورا ډېره اړتیا ده او د دې لپاره باید معیارونه او قوانین جوړ شي چې تر ډېره یوه اسانه چاره ده. Percentage. That doesn't mean they have to have equal column inches in the old days or whatever it might be in terms of number of characters. So we've been calling for the need for an authoritative source. And last year in March, we wrote a piece for the National Academies of Medicine in the United States that we needed a COVID-19 news bureau. This was just early on.
Now I think we need a COVID-19 vaccine information bureau that's not just sponsored by a pharmaceutical company or a competent authority as a regulator, but a group that would be able to put this understandable and digestible in ways that we could combat the misinformation with the facts that are out there and the evidence that has got these vaccines approved. But I'll even go one step further, that now that you mentioned, Marin, an international idea. Why don't we come up with a code of health communication or some sort of standards of practice for how we cover COVID vaccination or even COVID in generally? So we have evidence-based information, we challenge the misinformation, and we also encourage the media intermediaries to promote vaccine literacy. We can do this, first of all, whether it's Facebook and some of these other groups. Yes, they take down some stuff, but they still have these, I call these gated cyber communities of anti-vaxxers and others that are talking amongst themselves, oftentimes promulgating the misinformation that you've highlighted earlier. So I think we need to have a much better public-private partnership that could bring the standards up, that groups could follow, and that journalists and others, as you've been doing so well here today, will ethically advance. It's not going to be easy. Standards and codes are usually, self-driven in professional bodies, but why don't we do that now? There's no time that's more important to have ethics in health communication, particularly around COVID. که څه هم موږ د دې بحث پای ته نږدې کیدونکي یو، تاسو هر یو ته 2 دقیقې وخت درکول کیږي څو د دې آنلاین بحث ژورنالستانو ته په دې اړه وایي چې تاسو په نظر د کرونا ویروس د لوجستیک په وړاندې تر ټولو ستره ننګونه کومه ده او ژورنالستان باید په راتلونکو میاشتو کې د څه په اړه خبر اوسي او کوم ډول معلومات باید تر پوښښ لاندې ونیسي. About what your top concerns are with regard to your particular piece of this challenge of distribution and logistics that we've been talking about, and what you think journalists going forward in the next months should be most alert to. What's most important to you to see them cover as we all tackle this global challenge together? And Kate, I'll start with you. زما په نظر هغه څه چې موږ ور باندې باید تمرکز وکړو چې څه ګټور دي او څه ګټور نه دي. ټول اړوند خواوې باید د دې ډاټ ترلاسه کړي چې ټول هیوادونه واکسینو ته مساوي لاسرسی لري او په دې باید پوه شي چې څوک څه کوي، د دوی چلند څه ډول دی او په ساینسي، اقتصادي او پیډامیکالوژي توګه سم معلومات کوم دي. زه له ټولو خلکو، هیوادونو، د واکسینو تولید کوونکو، مالي تمویل کوونکو او بانکونو او ټولو اړوند اشخاصو څخه غواړم چې څو دغه ډول ستونزو ته پام وکړي او د حل لپاره یې لاس په کار شي. Epidemiologically and really ask people to act on that. And that includes individuals and countries and manufacturers and funders and banks and, they're all the entities involved here. And if we need to act as one, then I think we need to address what those behaviors are. مننه. ښاغلی جوش، ستاسو په فکر په راتلونکي کال کې به په دې برخه کې سترې ننګونې څه وي او ستاسو په فکر باید ژورنالستان تر کومه بریده دغو ستونزو ته پام وکړي؟ زما په فکر د واکسینو عرضې موضوع به په راتلونکي کې یوه لویه ستونزه وي او که عرضه همداسې کمه وي نو دا پوښتنه راپورته کیږي چې هیوادونه، دولتونه او په ځانګړې توګه محلي ادارې څه ډول کولی شي د دې واکسینو کارولو ته لومړیتوب ورکړي. زما په فکر په دې برخه کې د پالیسیو په جوړولو باندې باید ډیر غور وشي او په دې اړه چې څوک لومړیتوب لري او څرنګه ورته لومړیتوب ورکول کیږي باید ډیره پاملرنه وشي او په مساوي توګه د واکسینو د توزیع او ویش اندېښنو ته باید جواب وویل شي. Countries, the contentious nature of deciding who gets these limited doses of the vaccines, making sure that the policy is well thought out, that there is, some effort to really operationalize what can be a piece of paper outlining what they think the priority groups are. Making it happen in reality is a lot more complicated than just saying what it's going to be. And so
paying close attention to how your particular government, who's in charge of deciding prioritization, what they're deciding, how they're doing it, is going to be a really big part of this story. Are they effectively able to balance this question of getting the vaccine that they have out quickly with addressing the equity concerns that we're also concerned about? So I'll stop there. کچیرته تاسو په راتلونکي کال کې د واکسینو لوجستیک او توزیع ته نظر واچوئ، په دې برخه کې کومې اندېښنې او ناهیلي شتون لري چې ژورنالستان باید په دې اړه باندې خبر وي او تر خبري پوښښ لاندې راولي؟ What are the things that you would like journalists to be most alert to as they cover this situation? مننه. زه فکر کوم چې مونږ باید دې ته ژور پام وکړو چې په امریکا کې دولت په کوم ځای کې هي کړنې ترسره کوي او خلک باید دې ته وهڅوي ترڅو ژر تر ژره واکسین وکړي او هغو خلکو ته ورسیږي چې څوک یې حقدار دي او د واکسینو په اړه له دوی سره په ښه توګه معلومات شریک کړو. مونږ د دې لپاره یو سیستم لرو چې چاته څنګه او کله واکسین وکړو او عامو خلکو ته د معلوماتو ورکول او د پیغامونو رسول یو څه ستونزمن دي او په دې برخه کې ځینې ایالتونه د نورو په پرتله ښه دي. همدا ډول خلکو ته باید د روانو چارو او راتلونکو کړنو په اړه یو پراخه انځور وړاندې کړو او ژر تر ژره د واکسین کولو خلکو ته یې د ارزښت په اړه معلومات ورکول او په سیستم د خلکو باور په لاس راوړل تر ټولو ښه حل لاره ده. Presents a picture of what's happening, but also a reassurance that, you know, what's happening today at this second is really not the whole big picture. So, you know, I guess I mean that getting the vaccine into arms as quickly as possible isn't the solution for the long term. We really need to look at equity. We need to look at making sure people understand the communication, the value of the vaccine, the trust in the system. And we are on a route to get vaccine to every person that wants it. So if you don't get it today, there's tomorrow, there's next week. And focusing on some of the bigger picture messaging, the trust, the value of the vaccine, and not just on whatever the event is of the day. له تاسو ټولو مننه کوم. ښاغلی سکاټ د وروستي نظر ورکوونکي په توګه زه غواړم له تاسو وپوښتم چې په دې برخه کې تر ټولو سترې ننګونې او ناهیلۍ کومې او ژورنالستانو ته څه ویل غواړئ؟ مننه غلی مرین. زه د دولت او نورو سازمانونو سره د دولت په ګډ کار پوره باور لرم. زما تر ټولو لوی اندېښنه د واکسینو په توزیع کې نامساوات دی او د واکسینو د اخیستلو د لارو چارو په اړه باید خلکو ته روزنه ورکړل شي او په دې برخه کې روزنیز پروګرامونه په لاره واچول شي. ژورنالستان باید د ټولنې حقیقت منعکس کړي او زما په باور دا د دوی لپاره یو دروند اخلاقی بار دی چې دوی باید پوره کړي. په ځینو ځایونو کې د واکسینو عرضه زیاته او په ځینو کې کمه ده چې دا خپل یو ننګونه ده. بل ننګونه د خلکو د اذهانو تحریفول دي او هر څوک باید له سمو او باوري معلوماتي سرچینو څخه معلومات ترلاسه کړي. It's up to the journalist, and it's a great burden, if I can say that positively, an ethical burden to try to paint the picture that's appropriate of the reality of society. So I think this will be an iterative process. Right now, we have a lower supply of vaccine than the demand. At some point, we're going to have more vaccines, and then we're going to have to address the people that are hesitant and are not willing to get to a vaccine. Getting to 50% of the world's population is going to be much easier than getting from 50 to 80%, which is the herd immunity that will be necessary. The first part of the challenge is getting the supply and getting it appropriately there. The next part of the challenge are the hearts and minds of individuals. We need to think of this in the long run, and I would hope that everybody is getting the right sources that they can go back to that are trustworthy and continue to build upon the sources with other multiple sectors of society. What makes me worry at night is if I see the same people, sometimes with the same
blinders on, if I could say, or not seeing the whole picture, we're going to be in a position that we don't want to be in. We need equity, we need access, and it's very different what might happen where our school is based in Harlem and in New York City than it's going to be in other parts of the world. But nonetheless, the whole ethical component of what we need to do and get truth and transparency and trust out there is incumbent upon all of us. So I hope that I put some ideas out there. I'll give the final plug to the Journal of Health Communication that we have next month, because we actually have about 20 different perspectives on how to address this, from trust in sources to developing messages to other policy and other ideas. I'll put that in the chat and it'll be open source and available for others to see. So thank you very much. خغلی سکاټ له تاسو مننه کوم د باس له ټول ټیم څخه مننه کوم چې موږ ته مو وخت راکړ خپل نظرونه مو د زوم او یوټیوب چینل لارې په انلاین بڼه له ګډونوالو سره شریک کړل. د دې باس اونده موضوعات واکسینو ته لاسرسي، د واکسینو په توزیع او تطبیق کې مساوات، شفافیت، کلتور ته درناوی او همدارنګه له ژورنالستانو څخه د غوښتنه و څو د معلوماتو کره سرچینې وټاکي. له تاسو ټولو مننه. د اړتیا په وخت کې کولای شئ چې زموږ د پراخه خبرونو څخه چې موږ او نایټ په نامه په امریکای شمالي او جنوبي کې د یونسکو نړیوال صحي سازمان په مرسته خبرېږي ګډون وکړئ. نن وروستۍ په دلته رسیدلی او له خپل همکار ملوري تنوري څخه غواړم چې خبرونه پای ته ورسوي. Vast challenges of vaccine science, logistics and distribution around the world. We hope you'll join us there. I'm going to end the panel portion of the webinar now, and Mallory Tenori of the Knight Center will come back to close us out. Thank you all around the world for being with us. Stay safe. ډیره مننه مرین. دا ځل زموږ خبرونه ډیره ګټورې وي او هیله ده چې د نړۍ ټول خلک ترنه ګټه پورته کړي او تعقیب کړي. د خبرونه د ګډون کوونکو ټولو همکارانو څخه چې د پردې تر شا له موږ سره همکاري کوله او همدارنګه له خپلو سپانسر کوونکو یونسکو چې د ملل متحد د زده کړو علمي او فرهنګي اداره ده، نړیوال صحي سازمان څخه هم مننه کوم چې له موږ سره همکاري وکړه او همدارنګه د اروپا ټولنې څخه چې له موږ څخه مالی ملاتړ کوي هم مننه کوم. د مارچ په میاشت کې د کرونا واکسین په اړه د زده کړې خبرونه په انلاین ډول پیلوو چې نوملیکنه ورته د فبروري په میاشت کې کیږي چې د نورو معلوماتو لپاره کولای شئ چې ویب سایټ ته مراجعه وکړئ. journalismcourse.org د ډیرو معلوماتو لپاره له موږ سره اوسئ. خوندي پاتې شئ. And as we mentioned earlier in the webinar, and as Marin just noted, we are going to be having a MOOC that will focus on helping journalists cover the vaccines. So we do hope that you will stay tuned for more information about that. Registration will be opening up next month in February, and more details will be on journalismcourses.org. So we will keep you posted on that. So on behalf of the Knight Center, I am grateful to all the journalists and the media practitioners who joined us here today. Keep up the good work, stay safe, and take care.